سلامونه نیکیلې، خدای دې وکړي چې ټول داس دوستان را تر روغ جوړو د صحت په جامو کې سي. ستاسو ورور، ستاسو ملګری ولسکشر الکوزه د بېنظیرې انډیوال ستاسو په درانه خدمت ده. ټول را ته دم ګړې تر و تازه او همداسې انجمنجو سي. دوستانو، ملګرو، انډیوالانو، موضوع پرون مون په دې موضوع باندې راغلی یم، خو افسوس چې ویډیو خرابه شوه. نن دې موضوع ته دوام ورکوو. دا موضوع دا د څه شي چې موضوع دا د څه شي چې دا ګران افغانستان بیرغ معلوم شي. موضوع دا ده چې د 007 هیواد زامن پیدا شوي دي نن په سوشل میډیا کې، دوی او د دوی تر څنګ باندې چې څه په افغانستان کې د 007 زامن اوسیږي، یا ښځې د 007 هیواد نه، یا په افغانستان کې چا ورسره ډېر ظلم کړی، یا په پا یا پاکستان 007 هیواد ته ویډیو اخیستې. نو دوی بیا چې کوي، دوی بیا د هغوی په ملاتړ باندې ویډیوګانې کوي. زما خبره دا ده چې دا د کشمیر مسله څنګه شوه. کشمیر بنیږه هندوستان کنه؟ دوی وایي چې هندوستان. نو زه اوس حیران پاتې یم چې کشمیر بنیږه هندوستان څه معنا ورکوي. زه به نورو دوستانو ته هم نظرونه به هم راخلم. هر چا چې کنزل کول هغې باندې به قطه کړو خپل کار. مهربانی وروره، مهربانی. آواز می در څنګه چل ده؟ خیر خیرات ده. دا ټلیفون خراب ده وروره، ټلیفون کې د ستونزې ده. ټلیفون میرا کروغ ده مانه. نه ټلیفون نه خراب ده، جوړ کړه. زما غږ یې نکاس کې بیر تر شه بیا ته زنګ وکړم. دوستانو، د کشمیر مسله څنګه شوه؟ څنګه عمران خان اوس زنګونه وهي، وایي چې زه زنګ وهم بستاني ته زنګ وهم. دا موضوع څنګه چل ده؟ په دغه موضوع به تایید وکړو. نورې موضوعګانې باید پرېږدو، په دغه موضوع باندې تایید وکړو. د هر ټیم طرفدار چې هستئ، قوي کمپاین ورته وکوئ. ما خو بېګا د امرالله صالح خبرې واورېدلې، سخت خوند راکړ، ورته مې وژړلې. د امرالله صالح خبرې مې واورېدلې او سخت خوندم راک او ومې ژړلې. داسې ورسره مې وژړلې چې افرین په دې په دې په دې خبرو، چې افرین په دې افغانیت چې تا دا خبرې کول، د امرالله صالح خبرې سخت خوند راک. او کلار دلته ورته پروت ومه، د شپې م تقریبا 4 بجې وې، سهار نور 4 بجې کېدونکې، او ډېر مې ورته وژړلې. نو آواز مې کم دی، دا ټول ته به مې آواز صحیح. دوستانو، ویډیو ځان سره شیر کړئ. زه یو چاته مې زنګ وهلی دی. ستا آواز به خرابي وروره، زما آواز خو صحیح ده. دوستانو، ویډیو م ځان سره شیر کړئ، نور دوستانو ته ورسوئ. هله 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 هله
دوستانو زما آواز صحیح نه ده؟ وعلیکم السلام. دوستانو زما آواز صحیح ده که غلط ده؟ صحیح راځي که نه راځي؟ زما د سوال جواب راکئ، زما آواز صحیح راځي که خراب ده؟ خاص صحیح ده. لږ مشکل لري، خیر لږ مشکل به کوم ستونزه، ځکه چې دا خو موږ چې کله 007 هیواد خلکو سره تماس نیسو نو مشکل خو به پکې راځي. دا خو معلومه خبر ده چې مشکل به راځي. آواز دې مخکې راځي، بلکل سم ده. تاسو هم داسې خبرې کوئ، یو مخکې راځي. یو پنج ګروپو کې مې شیر کړه. ښه، ډېره مننه. چا ته زنګ ووهم؟ راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشهور را ولس کشر څنګه خې جوړې خیرت ته مرګري دوستان دی؟ خدي شکر رزمنګ د خبرونه اصول دا دی چې تاسو به خپل سیرخ کارا کړئ. والینو والینو مهرباني ګروپ څنګه لګی سال د خیرت ته کوې بخیر. شکر الحمدلله. نن سبا د 007 هیواد ځامن چې ځینې مبارزین مبارزه کوي او په اصولو باندې خبرې کوي، دوی راځي ورته کنځل کوي. یعنې دی پوه کړي دي چې تاسو دا خلک کنځلو ته واړوئ. یعنی هغه اصلي هدف چې دوی په کومه موضوع باندې خبرې کوي دا ترې بلې خواته یوسي. څه نظر لري په دې باندې چې مثلا یو څوک معینه موضوع باندې راغلی، هغه هم هغه د 007 هیواد یا پاکستان بچیانو سره بیرته کنځل شروع کړي، او بل دا د کشمیر مسله څنګه شوه؟ پاکستان خو په نړۍ کې دوم طاقت ده او د اسلام محافظ ده، کشمیر مسله څنګه شوه؟ وروره، پاکستان کې نه اسلام شته نه د اسلام والا دي. کشمیر هغه د 1,00,000 فوج ورته رالېږلی ده، له اوسه پورې دی لاړ چین ته لاړ. چین نه وزاري غواړي چې هغه بیرته موږ سره د انډیا جوړه سي. خو پاتې شوه پنجاب ته، چې څوک ژمني د پنجاب ادارو ته ژمني دا به یو هم نه پاتې کېږي. ګلخانانو ته ځوان، ګلخانانو ژوند هم ډېر کم ده، ختمېږي. دا د یو دغه منظور پښتون سره یو ځای سي، لږ به حق به درته پیدا کړي. دا د یو پاتې شوه. هغه کسان چې راځي کوم ټافینګ باندې راځي، دا د دې عادت ته چې دغه ولسونه نن سبا پوه شو، دغه لایفونه چې د خلک د افغانان مبارزین بای چې دا راځي واړو توجه د خلکو واړو. ځینې زه ډېر لایفونه ګورم کنځاګانې سره کوي. هغه پنجاب روزلي بچیان، هغه د افغانستان آبادېدنه غواړي، هغه د راتلونکي انتخاباتو ته ژمن نه دي چې افغانستان کې بیا انتخابات وسي. خو نو په دې خاطر باندې موږ هغه افغانان مبارزینو وروڼه ته وایي چې بس تاسو کوم مبارزه راوړئ، په هغه باندې ټینګار کوي، په هغه باندې په هغه موضوع باندې راځي. فاتح شو دغه پنجافیان، اوس دې فالسي ناکامه شوه. نن سبا د دې هغه فالسي چې په افغانستان کې و، د ډاکټر نجیب دی وخت چې ممبر کې نه پنجافیان ناست و، هغه پنجافیان نن راوتي دي، بار بار هم راوستي رایستلي دي. د کمانډوز وایکونه امنیتي ملي او ملي اردو یې غوره ایستلي دي. خو ست لیک په ایمان باندې ولسونه غوتی وي، نور دي خدای رجوع دي سی، خپل وطن ته دي رجوع سی، خپل خاور ته دي رجوع سی. پات سو پنجاب و شرمیده. پنجاب 00 سکه سی، ټول 007 نن نسکه، ټول 00 ده. دا دی یو اسی ونن فرېګه ده. دا دی یو خو پات شو غد یو لک فوج ورته لګل ده کشمیر ته ورسی کنه. خو هم دغه زموږ تاسو پښتانه دي بیا ټوپکونه راخیستي. املا بجګر خبره وای، خدای هم بی خوب اس ډز دلته مکو ډز هلته وکي. خدای جنگ والا نه دي نه جنگ د بیگا چې امر الله صالح خبرې وکولې، تاسو خبرې وورېدلې د امر الله صالح؟ بالکل، چې زه پاکستان کې عمر راتوي شي. تاسو قبل مرګ څنګه واغه خبرونه تاسو س پند واخښته؟ تاسو دغه خبرو سره احساس څنګه؟ یعنی تاسو ماته واضح کې چې هغه دا خبرې کولې، تاسو څه احساس کو دغه دغه ژړا چې سترګو نه وخت کې تویدلې، او خبرې چې کولې او د امر الله صالح په حق لبان څه نظر لري تاسو؟
امر صالح یو ملت فال ده، یو افغان ده، یو نر افغان ده، په خپل وګړو باندې زړه خوږیږي. چې راته هغه ماجرتوب مولي د شکاټونه به د شکا خستل زورولې با سپړاخه به درکول. خو راځي نن د خپل وطن کې نن هغه پنجاب څنګه موږ اسلام وروړی ده، موږ سي اسلام وروړی، نن په موږ باندې بیا فتوی راکړي. خو باید چې موږ پوه شو، دغه ولسونه باید چې پوه شو، نر افغان پاک افغان نه فاتې کیږي په افغانستان کې، نفرېږي دي. اوس اول زه درته قهرمان صاحب څه په کومه لار لاړ، ډاکټر نجیب صاحب ولې لاړ، راځي پر ځای نه کې جنرال عبدالرزاق ولې لاړ، خو په دې خاور باندې لاړ. جنرال عبدالرزاق خپل خاور ته ژمن نه وای، خپل ولسو ته ژمن نه وای، نن پورې به ژوندی و. خو هغه خپل خاور سودا نه کوله، هغه د ملت سودا نه کوله، هغه د خپل افغانیت سودا نه کوله. خو موږ دا ځینې هغه کړي مافیا کړي دي چې په افغانستان کې کار کوي، هغه نو نه غواړي چې په افغانستان کې ولسونه په آرام سي. نن پرون تاسو خپل ولید چې په کابل کې آیا دغه کومه خودکشه سي وکړه، د خرمرګي سي وسوه، څوک وه؟ د امریکایانو، خارجیانو؟ نه، خو ما ته افغانانو نه فریګي دي. وروره، د اسلام په نوم باندې وژنې، د کتاب په نوم وژنې. راشه د افغانستان کې کوم مسجدونه دي، په افغانستان کې کوم خلک مسلمان دي. وروره، نن زه مسلمان يم، زه ناری ورته چې زه مسلمان يم. زموږ هغه پنجاب فروزلي هلته پراته دي وروره، هغه فتوی له غزین را لګي. خو راځي موږ خپل قانون ته ژمن سو، راځي خپل ولسو ته ژمن سو، راځي خپل مشران ته ژمن سو. امر صالح څه احتیاجات لري؟ خو دغه اخبار چې ګور افغانانو، که پښتون د کزاره د، که فارسی د، که تاجک د، زما ورونه خو بیا ماجر کیږي مو، بیا دغه سپړا خو زور نه لري چې بیا سپړا خېدر کی. خو راځي موږ خپل خاور ته ژمن سو، خپل ملت ته ژمن سو، د خپل اردو ته ژمن سو. پنجاب نه غواړي، پنجاب نه غواړي چې خپل اردو ولري. مشر ډیره مننه، خپل خبرې مو کول ډیره مننه. موږ به نورو ته هم وخت ورکو که ستاسو اجازه وي. قربان مشم، زموږ ویاړ، زموږ افتخار هر افغان چې د ملت فالی او افغان فالی او غږ چتی، هغه زموږ د موږ د یو خپل خاور او زموږ صاف ساکي، موږ د خپل وطن خدمت وکړو. ډیره مننه. الله مو مال. سلام هر څوک چې شعر کې 007 اولاد به دغه ته وي وس شعر کول کنه. هر څوک چې ویډیو نشیر هغه به هم. من خان صاحب، وعلیکم السلام. موږ هم په تاسو باندې ویاړو. څوک چې ویډیو نشیر کې هغه به هم د 007 اولادی. څنګه وروره؟ کور کې خیرتی دی؟ خپل خې مبارز جان ډیره من. ښه، زه به دا ته بزنګ وم. ګوره د 007 زامنو کنزل م کوي، زه خو تاسو ته کنزل نه کوم. ګوره زم خوله لرم چې بسته پاکستان ته، پاکستان ته کینم کنزل وکوم، خو زه کنزل نه کوم. چې زه کنزل نه کوم، تاسو ولې کنزل کوي؟ خدای ته وګورئ، لږ زر انسانان سي د هیره منډۍ نه راوځي. لږ زر انسانان سي، زر انسانان سي، لږ زر ملګری راځه. ته براش راشه دالین نانو. شیر صاحب دا کنزل ولې کوي؟ مشر سړی والله قدر سره خایيږي. تو خدای شرم دا یو بل ته کنزل کول. پښتانیو ډیر بد خبر ده. پښتانیو سره نیکونه نیکونه سره وینه مو سره یو ځای ده. نورستانیم زه د افغانستان بچیم. شکر ده زمنګ ملک وګونی سه، زمنګ ملک کم کافر نه آزاد کړي. ودرې خبرې ته وګونی سه، تا ته وخت درکوم. زما ملک کم کافر نه آزاد کړي، زما ملک کې رنډی خانی نشته ده، زما ملک کې پښتون وژنه نشته ده. ټول قومونه کې وژنې په یو سیستم باندې وژل کیږي، په یو رقم باندې. زما تاریخ په نړۍ کې معلوم نه چې موږ سره کم خلک یو. شکر الحمدلله د ټول افغانانو. تر اوسه موږ د چا غلامی نه ده کړی چې په خپل هیواد کې د یو چا غلام سو او ژمه بدله کړو. زه شکر ده تر اوسه مهمه چې دا وطن افغانستان ده، دا عزت د هر افغان ده. ما تر اوسه ورور ته بایی نه دی غږ کړی. ته ما ته چی وایې چې مې کنم؟ زه تا سره په پښتو غږېږم.
کته پختون یم سره په پختو غوږی او پاتشي قواری دا دی الله تعالی ورکړی دی زکه چې خدای جل جلاله غواړي تا تور کی تا سپین کی تا شین کی د خدای ورکړه ده هغه باندې به موږ نه وایو چې ته څنګه شوی او څنګه نه شوی او ته اوس مې ربانی وکړه دا مشر سړی زه تا نه صرف یو درخواست لرم چې کنزل مکو په کنزلو ته ماته هیڅ چی نشه کولای په کنزلو ته به په کنزلو زما درنه مور وکنځې ته به په کنزلو زما هغه درنه خور وکنځې خو داسې فکر وکړو چې زما هغه پښتنه خور د خدای په دربار کې د خپل عزت لپاره دعا کوي پنځه وخته مونځ کوي د هغه دعا به دعا به درپسې شي او بیا به بیا به د خدای پاک هیڅ کله نه بخي ما ته وکړه ما ته وکړه ما ته وکړه زما خور مور ملامت نه ده چې ته کنزل کوې مهرباني چا دې کنزل کړی دا اوس دلاندې کنزلې لیکلې پنځه شپږ دانې کنزلې دې ولیکلې په هر ځای کې اوسېږي پښتون خو یې کنه پښتون خو یې کنه پښتون خو یې سوال خدای نه قستن دا مخامخ زستا خور مور ته کنزل کوم ته بس کې او خدای پاک ز تا نه سوال کوم کز زستا خور مور ته کنزل کوم دا اوس ته بس کې زدل عوام ما کنزل تاله نه دکړي په خبره پويږي افرین رازو اوس موضوع ته رازو کنزل مکه اس فائدہ نه لري چې کنزل وک اس فائدہ نه لري دا خوله چې دا زمنګ ځان ده دا خوله چې دا چې دا زمنګ ځان ده دا خوله دا زمنګ د رهبر خوله ده دا هیڅوګ نشي سموله خبره و میرا بھائی لومبي کنزل نه دکړي یو خبره ما خو در کنزل نه دکړي ته ما کومنٹ را یوس کا او وی ګوره دوباره وګوره خبره نه ده ما ټوپی دې لږ سیده کا خبره دې ترازو دا کشمیر مسله څنګه شوه کشمیر مسلې ترازو کشمیر مسله څنګه شوه السلام علیکم حاجی صاحب وعلیکم السلام تو خدای شبا د مشر پری د ورک کاغه پری د اوسو د کی پری د خیر د خیر د تاسو سره مغیګم سلام افغانستان ته تاسو ته سلام زما پښتنو رونو ته سلام قربان مشم د کوم ولایت یې زه اصلي قندارې ما د ارغنداب د ولسوالۍ ما پیدایښت مې په کاب هغه کې شوې د لغمان کې د الینګار ولسوالۍ نورستان سره پنځه دقیقې لار لرو پنځه دقیقې نورستان سره زمنګ د سیمې خلک ټول سره سره زیړ وختان شنې سترګې د نورستان خلک ټول دغه شی خلک دي زمنګ ځکه چې هغه سرحدي سیمه ده که تاسو پنشیر وګورئ د پنشیر علاقه که تاسو مثلا شبرغان وګورئ دا علاقه که تاسو وګورئ نورستان که تاسو سیمې د کونړ وګورئ دا غرنۍ سیمې دي هر هغه ځای چې نختر ولري هر هغه ځای چې روانې اوبه ولري هر هغه ځای چې صفا هوا ولري د هغوی رنګونه سره سره بخن جیګې جیګې ونې او شنې شنې سترګې به وي مهرباني شرمیگم خفگان نے پکنی ز پتا باندې شرمیگم دی اورور پجے بائی ناری وہی دیو پجے دی دولس پجے باندې بار ناری وہی یوازې چې دا کې نیوي چې منګه خیبر پښتو پښتانه چې پښتو زمنګ شان د توې پاک سرزمین شاد او باد زبیا په دې خبره شرمنګم چې درته عمر د سو کال دوی 22 سال اورو نو ته زه غتانه په پښتو کې پښتنه کوم چې ستا عمر سو کال دوی 22 کال مې عمر ده نو زبیا انصاف په پښتو شرمنګم ته به زما په پښتو فخر وکې چې زه تاجیکم پښتو وایم مهرباني موضوع کشمیر مسئلہ
کشمیر ولا مسله خو موږ د پر صدا سره دومره اهمیت نه لري زما په خپل پوینت اف ویو باندې. نو وی دا موهره اهمیت نه لري ګوره. پاکستان فلا اله الا الله باندې جوړ شوی یو هیواد ده، جوړ شوی یو هیواد ده. د پاکستان حفاظت د کلمې څخه ده. هر هغه ملک ان د ورلد په نړۍ کې چې په کوم ځای کې کلمه د فشار لاندې راځي، د پاکستان خلک یا د پاکستان آرمی به د هغې حفاظت وکړي، ځکه په نړۍ کې وازینۍ هیواد ده چې په لا اله الا الله باندې جوړ شوی هیواد ده. څنګه موږ کشمیریان پریږدو؟ بیچارهګان د دیندوانو ظلم لاندې پریږدو؟ بیا به په امتیاز است کې، بیا به په بد حال کې. ته چې ما لپاره مهمه نه ده. نه خبره صحیح ده، خو د کشمیر نه علاوه نور هم ډېر مسلمان ملکونه دي که نه. موږ ته هم ناسیت مونږ ته هم پکار دي چې ته په هغه نظر باندې وګورو، لکه څنګه چې اوس مونږ کشمیر ته دومره آواز اوچتوي که نه. پخوا شاو کې لکه داسې ډېر ملکونه شته چې هغه باندې د عذاب لګیا دی، د یهودیانو یا د کفارو. مونږ ته باید پکار دي چې مونږ ټول ته په یو نظر وګورو که نه. صرف کشمیر لپاره آواز اوچتول خو نه دي که نه، هم مسلمان دي که نه. هم داسې ملکونه شته چې ژبه هم پښتو وي. تا تا لکه سي افغانستان کې وخت تیر کړی. افغانستان کې وخت نه تیر کړی، خو افغانستان زما خپل وطن دی. دقه خبر ده. او کتور کو یو بل ته وای بل ته پرون یو دانه ملما راګر کړو، ما ته چی وی دا دی عقلمندی خبره ده چې تی کې دا یو دی عقلمندی خبر ده. عقل سړی د سي خبر کې وروره واقعیت خبر زه چې حقیقت خبره کوم. تا چې کوم خبره کوله دا دی عقلمندی خبره ده. پرون یو دانه ما ته چې په 12 ورځې کې به موږ دلی کې هغه درو بیرغ درو و دا خو ټول عمر دا غلامان دي. دوستان دي دا بیرغ مرګ نشي ودرولې چې دا خپل ځان وساتي. دا هم تور ده. زه چی وایم؟ زما پیغام د پښتنو رونو ته، د پاکستان دولت ته، د پاکستان عام خلکو ته، د پاکستان آرمی ته څه شی ده؟ زه هم راځئ خپل علاقه که چې کوم اوسیږو دغه خلک صحیح وساتو، او دغه خلکو ته هغه چې کومه عزت رسیږي، یعنی په موږ باندې اعتبار کړی ده، په موږ باندې باور کړی ده، موږ یې د چوکۍ په سر باندې کینولي و، راځئ دغه خپل عوام ښه وساتو. د علم له لحاظه، د اقتصاد له لحاظه، د امنیت له لحاظه پرېږدو دا پردي ملکونو. په پردي ملکونو کې لاسوهنې پرېږدو. راځئ انسانان یو، څو ورځې به ژوند یو. دا د انسان عمر څو کاله ده؟ شپېته کاله. په دا شپېته کاله چې زموږ په شیطانت کې تیر شي، د بل چا په وژنه کې تیر شي، د بل ملک په وژنه کې تیر شي، د بل چا په خور و مور تجاوز باندې تیر شي، او خپله په خپل ملک هم چې زه په چوکۍ کېنولم په خپل سیاسرو باندې تجاوز وکړم، زما چې دا د انسانیت نه اوټ خبره ده، ډېره لرې خبره ده. زما دولت ته دا ده چې ګوره ولا چې پاکستان هره ورځ به وایمه چې پاکستان زنده باد، خو یو کار دې وکړي، دهشتګردي دې ختمه کړي، یو کار دې وکړي. کمی ونه کو دغه مکه مازومه دې ما اوه دغه مقبله په ځای دې ماته د هندوانو بوتان دې راته سي. کبه مې غږونه کو دغه کلمه چې په دې بیرغ کې ده، دغه کلمې نه د زمن کرسم چې لا اله الا الله محمد رسول الله په ځن قدن کې دا کلمه زما خوله کې رینیشه چې پاکستان دهشتګردي ختمه کړي، او زه ونه وایمه چې پاکستان زنده باد زما مسلمان ورور ده. بلکل صحیح خبر ده، متفق هم درسره. صلی الله زه که ما نارې نه کړې بیا ما ته وایه چې ته د انګریزو د پلانی و د پلانی بچه، خو خدای ته وګورئ، رسول ته وګورئ، کوم مذهب کې چې یاست هغې ته وګورئ. تو خدای کابل و هلمند کې دا ماشومان د وژنې و، اختر را روان ده، اختر په موږ باندې تاسو اختر نه پرېږدئ. اختر را روان ده، زما په هر کور کې ماتم ده، زما په هر کور کې د ماشومانو دونه واړه واړه لاسونه وړل شوي، ماشومانو ته چې کالي کړي دي هغه کالي اوسه پورې خیاط سره پاتې دي. زه به څنګه اختر وکړم؟ لوی اختر وکړم، روژه دي اسه په ما غم باندې تېره کړه. ولې ته خو زما مسلمان ورور یې، تا خو په لا اله الا الله محمد رسول الله باندې دا هیواد جوړ کړی ده، ته څنګه ما وژنې؟ که مې روس وژني، که مې امریکا وژني، که مې بل وژني، که مې بل وژني، خو ته ما نه دفاع کوه. ته ما ته وایه چې ته زما مسلمان ورور یې، زه به تا نه دفاع کوم، نو ته خو خپله راکې نفر وژني. بیا وایي کینی افغانۍ نمک حرامه ده،
منګ نمک حرام نه یو ک منګ نمک حرام وای وسم 3 میلیون وسی تاسو ک به مال ته خیاطی کړي او مغل ته براجکشي او ځانمرګي به تاسو کې کړي خدای نه قصه تاسو په خزو باندې به تجاوز کړي او تاسو ته په بد سترګه کتل بیا به تاسو ویلو چې د افغانان نمک حرام دي مونږ خو تاسو سره گاون مونږ خو مجبور او تاسو سره وسیدلی جای درا کړه خور دی ابا تاسو سره مخ خمس یتوب کړه تاسو سره مخ ناسته پاسته کړه تاسو سره مې ورورولي کړه تاسو سره مې مسلمانیت پاللې تاسو سره مې انډیوالی کړه اما تا ما ته غ کړی دی چې ماجر کله وځي کم خزه کم خزه ستا یاد کمه ته بیا ما ته چې ته پاکستان نه نفرت لري وسته ماته د محبت یو خبر او خی چې زه تاسو سره د محبت یو خبر وکم زه تا ته چې مې چې پاکستان د شتګردي ختمه کړه زما ورورې دغه مدرسې چې تی ما تر لیګي دا ختمه کته زما ورورې سبب کینه مدرته به مچ پاکستان زنده باد زګی تا دوته مجبور کړې مچ ته مسلمانې او م چیندوی مودی زنده باد ولې زبای اوس مودی زنده باد ناریم خورسته به مچ ګور ز خپل مسلمان رور ته مرده باد ناریم مودی ته هم چ زنده باد خدا ز تاسو مجبور کړې چې زدا کارو کړې به نی وروره خبره کوم پاکستان تر اغلې ولې باندې راغله پاکستان زما پیښور زما خپل مل د زور تر راغلم چکر مې ولې لیدلې مې د خلک مې کتلې دي ناسته پاسته مې کړې سره په پیښور پاکستان نه دی ښه پاکستان پاکستان چې کوم دی کنه دا ټول دی ټول شکر اچي تلار شاه یو خپل خو ګردا ټول الحمدلله افغان والے چې کوم دی زمون ورونه دي هغه ټول ملک د دې افغان والے نه ډک دی خپل کاروبار کوي سم سلوات نشتا ته اکوړی دراشه یو غټه مدرسه ده الته کی هم دا ټول ته خبره هغه جه خبرې پرې د الته راته مو وژنا نه په افغانستان کې خبرو کو دا ما توې چې په افغانستان کې دغه د دوه ځانمرګي چې یو په هلمند کې شو یو کابل کې شو د پاکستان یې سې په غاړه باندې واغشتلو ځانمرګي کړي دا تر وا غني خبر زه خبر خپل بوره کم اغه نه پس چې کوم دی ته وګوره پورا پاکستان کې د افغان کسان دي کسکا کار کوي خپل روزګار دی خپل کور نه دی ار سی خپل دغه دی ته وې تاسو ور سره سکړی دی مونږ له زیا ور کړی دی ار سم کړی دی غي خپل یو آزاد ژوند تیری په پاکستان کې سر زیا ور کړی زیا دی مفت ور کړی تا ور ته خپل کور خوشی کړی دا تا ور ته کم ورځ ډوډۍ ور کړی سر زیا دی ور کړی چه دی ور کړی دا ته په کم ملک وسیږي زخه یاره بارې ما زخه مسافر سره مبارک ها زه په کاناډا کې اوسېږم دلته کورم را کړې د پیسې م را کړې هر کار چراغلم دولت راته پیسې م را کوړې کافرم دی په ژبه يم نه پېدلم پېدم چې دا مسلمان دا پېدلم دی چې منګه دوی سره جنگ کړې منګه دوی وژلې دا به سبا ما توې چې جان جان ته د ما شکر با سما ته ته جه در کړې 2 میلیونه کسان په جرمني کې اوسېږي ټول افغانانو ته جه ور کړې دا نور ته ماجر وین نور ته چې کله بلاشي په ژبم چې مغه ژبې خپل کاروبار هم نه کې دولت ورته پیسې ورکي هغه هم سبا کینی تا غوندې به وي مورته جې ورکړي چې جې دی ورکړي کم او رز یو میاشت تا کم افغان کورنۍ ته ډوډۍ ورکړي د کورنه ته وایا چې زه د خپل کلمې نه بیزار شم یو میاشت ما افغان کورنۍ په خپل مالی سپانسر باندې تمویل کړي تا افغانانو ته جې نه د ورکړې وروره د ملل متحد اصلي مال تا غر کړې د ملل متحد چې کم غنم راتل کم راشن راتل کم ډالر راتل کم پیسې د ماجور لپاره راتلې خو تا ټول پاکستان په دولت باندې خدمت وکړي مونږ خو یو غشه تباہ او برباد پرې خدلو تا خو خپل منافع لپاره دا کار کړي ته د پرویز مشرف خبرې نه منې پرویز مشرف خبرې نه منې د بنظیر خبرې نه منې د خپل عمران خان خبرې نه منې د غنور مشرانو خبرې نه منې چې وای هو طالب او مجاهد موږ د افغانستان د بربادول لپاره پیدا کړي او د افغانان چې دلته اوسېدل دي دوی په سر موږ دومره ډالری خوړل دي او ته ماته ما ته ته جه درکړې په کومه لته ما ته جه راکړې ما نه درکړې پاکستان ولا جه ورکړې دي او پاکستان چې کوم دی ما ته ته وځي کړه وزا خبرې زما دروغ دي چې ته ما ته ته ما ته ته زیات درکړې ما نه درکړې پاکستان دل زیات درکړې دي اېدا سره جها هغه دل روسيانم شړلې دي هر څه در سره کړي په وغه ضرورت باندې او روسي والے شړې والے روس شړې خبر ته وې چې دا د پاکستان نه د دشتګردي راځي او په افغانستان کې کیږي غلط وې دا غلط راسته خبره ودغل ته خو زما ستانه فرد د کنه دغل ته خو زما ستانه فرد د کنه دغل ته خو ته زما غدرد نه وری کنه دغل ته خو ته زما خبره نه وری چې زه غلطه من ته صحیح زکه ته صحیح چې ستا خدای پاک دې په دې اختر کې ستا کورنۍ کې دوه مړي وکي
یا خدای پاکه ته خو غیبی دغه کورنۍ کې دوه مړي وکړه، یا خدای پاکه تنکی تنکی زامن یې ورته مړ کړي کلري، خدای پاکه د ایس ای له ظلم یې مړ کړي. ته بیا ووایه چې د پاکستان دولت څنګه ده؟ ای شیخه په خدای مې د قسمې که خدای ته ته جواب ورکړې، که تا خدای ته جواب ورکړه په دې خبره باندې بیا ما په مخ باندې لاړې توکه، خو ورځ به ما تا نه یو چې زه تا ګیرې نه راکش کړم چې ریسه دا ګیره تا چی لپاره پرېښي وو. زه ځکه خریم د ګیرې نه نفرت لرم چې ګیره ور اوس رښتیا نه وي. زه تا ته هم تم پاکستان ما وژنې ته وایي ته دروغ وایي، زه تاما وژنې چې ورته وایي ما دروغ وایي. زه څنګه تا ناقه په تا باندې دروغ وایم؟ څه خبر ده چې دروغ درته وایم؟ آفرین، ولې مې وژنې؟ زه درته وایم که چېرته ما ونه وژنې، که چېرته ما ونه وژنې د تا پاپړ به چېرته خر شي، که چېرته ما ونه وژنې ستا غنم به چېرته خر شي، که چېرته ما ونه وژنې زما اوبه به در باندې بندې کړم، که چېرته ما ونه وژنې زه اقتصاد پیدا کړم، زما حکومت پیاوړی سي، زه به درنه د پښتونخوا خاوره ونیسم، زه به ستا پاکستان دړې وړې کړم، زه به دې ژوند ته پرېنږدم. ته به خود ما وژنې، زه به د خپل د پلارنۍ د خاورې پښتنه کوم چې ته ما ونه وژنې. خو اوس مې وژنې، اوس مې په دې باندې وژنې، پښتون دې راته رالېږلی. کشکې ما ته پنجابی راغلی وای، کشکې ما ته پنجابی راغلی وای، د ډیورنګ په کرخه باندې دې زه درته وایم، زه د تورخم په سیمه کې وم، کشکې ما ته پنجابي ویلي وای چې ته بې غیرته سړی او په دې پنجابۍ ژبه یې ویلي وای. ما ته خو پښتون ولاړ ده کنه، پښتون سره توپک ده زما کونړ په بمباری. هی هی هی، دونه پالیسی دی حد ته رسیدلې چې زما پښتون یې ماته درولی. تاسو سره په دې خبره سل په سلام متفق یم کنه، شیخ وته موږ پښتون خپل منځ کې جنګی، دا ستا خبره بالکل صحیح ده. د امیر عبدالرحمن خان د وخت نه موږ جنګی، کشکې بل څوک ماته راولېږي. زه ژاړم په دې باندې چې پښتونه ستا هډوکی زما هډوکی ستا هډوکی یو ده، مم وژن. راځه رس راسره یو شه، راځه زما په درد باندې دردمند شه، راځه ما ته وایه چې ته مې ورورې، راځه زما په ژبه باندې پوه شه، زما کلتور ژبه انانات ما ته یو شیم. ای وروره ریشه، ما ته چیرته ورک شو؟ ای وروره، ما ته د هغه احمدشاه ابدالي زامنو چې په هندوستان کې ما ته پاچاهي کړې. ای وروره، ما ته د هغه احمدشاه ابدالي زامنو چې ایران موږ نه تشې کولې. ای وروره، ما ته د هغه ملالۍ ورونه یو، هغه ملالۍ زامن یو چې هغه د میوند په جګړه کې په زرهاو باندې مردار کړل. ما ته هغه تاریخ لرو. نن ما ته پنجابۍ څلور سوه شل پښتانه وژنې، خلاصه تڼۍ ګرځي. نن په افغانستان کې پښتانه وژل کېږي په جارن وی چې ما وژل کېږي. نن په وزیرستان صوبه وزیرستان کې د دهشتګر په نامه باندې زما ستا خور عمر په کوټه کې اچول کېږي په دې باندې چې ما تا پښتانه یو. نن زما پښتون کلینډر د ډریور ده په پنجاب په بدې جای کې خلک په کمپیوټر ساینس باندې خبرې کوي. زما ستا نسل خو خراب شو. نن زما تا تاریخ ماته څوک نه لولي. نن د ما تا هغه تاریخ نه ده معلوم. ما تا تیره باره چوده چتره پندره سوله ویو. نن زما ستا خبره نه ده معلومه. نن زه په خپلو خبرو کې ځان ته مکستوب لرم او خبرې پکې ګډوډوم. زه مې د خپلې خاورې د خپل د قوم د پښتو غږ پورته کوم. تا نه مې چینه دي وختي شیخه، که تا ته مې ویلې چې په شیخه ته په عربستان کې ته څنګه پښتون ورورې ما ته پیسې راولېږه، بیا ما ته وایه چې تورې حالت دی په تا باندې. زه تا ته وایم ته ما سره د سولې په باره کې غږ پورته کړه. لباس ته خو نه ګوره کنه یار، ته بالا تیره چوده خو وای صحیح شو بالا تیره. زه لباس ګوره، زه که لباس زه په کاناډا کې وسیږم، زه په کاناډا کې وسیږم، زه لباس ولې نشم اغوستلی؟ آفرین دې خبرې ته دم راځم. زه لباس وسل ولې نشم اغوستلی؟ زه که دا لباس واغوندم وای دا انتحاری ده، اشتخاری ده. زما لباس وشرمونه، زه سر رقم دا لباس واغوندم ستاله وجه زه چا سره پښتو خبرې نشم کولای. زه چې کله چا سره پښتو خبرې وکم وای دا ترستان دي. نن د تاله وجه ما باندې قوم تاجک ازبک هزاره ایماق ګجر نورستانی خان دي. نن زه تا ته ورور ناری وم، ته ما ته وایې زه مهاجره. نن ته ما ته هلته پښتانه تربیه کوې کونه کې بم ږدې دلته الوزی د پښتون نوم پرې بدلېږي. زه څه چل وکړم؟ نو تا خو زه په شرمونه وشرمولم په نړۍ کې. آقا دا جواب ورکوم که آقا ما تا وی که ده کتب بارا تیرا چودا پنزا دا نو خدا خوکوره تعلیم سره کیگی دغه سره کیگی ایڈوکیشن راغه خپل جبا خسوک نه پریدی او چې تعلیم راشی دغه راشی خو چین چی خوب راجی کن را دی مستا که چین جا غلی ولی تا گورا زه تاره ولی چین جنگ رازی تاسو پا پیخوره که دریش پیتا میلیونا پختانه و سیگه سو دریش پیتا میلیونا دا افغانستان پول نفوس سو ده؟ د افغانستان نفوس ده
15 میلیونه زمنګ یو په دوچن باندې تاسو اوسئګي مون خو تروسه یو قوم ته سر نه د ټیټ کړه مون خو تروسه په خپل ژبه باندې خبرې کو تاسو ولې پنجابیانو ته سر ټیټ کړه هندوانو ته هندوانو ته تاسو چې هندستان نه دومره نفرت لري د رنجیت سنگ د رنجیت سنگ مجسمه اوس د تا په دې پنجاب کې خلک ورته زی عبادتونه کوي زه ته ته یک دو تین چار پنج سات په سات آډ نو 10 وې د هندوانم آډ نو 10 وې د هندوانو د ژبه تاسو هندوانم وی لمسته تاسو مو السلام علیکم فقط دومره فرق ده چې تاسو په اسلام راوستي خو په اسلام نه راوستل لمسته نه ری وې ستا ژبه د هندو سره کوم فرق لري تاسو دوست نه نه لاندې او زه وام د خبره چې وی چې تاسو دا کوي کنه دا کوي ها کوي پښتانه چې کم دي کنه دا ما خبره پښتانه ټول یو دي او پښتانه بل پښتون نه وجني تواره دل دا چې چا د سره کړی دي څوک د سره کوي د کی وړي کټ لاسي او پښتون بل پښتون روټ پښتانه پښتانه نه وجني راځه زتانه دوه سوال کوم اول درته قسم درکوم چې ستاد په هغه رب قسم چې ټول کائنات پیدا کړي کبه ته دروغ وي تا د خدای په ګیندلو دنیا تیر کی دوه سوال درنه کوم دوه سوال اول سوال دغه خزه چې منظور پښتون سره راتللې او دغه ماشومان چې جړلې اول چې زما بابا بندي دا من سره دا ظلم شوي دا ظلم شوي آیا دا دروغ دی یو خبره آیا دا دروغ دی یو خبره دوه ما خبره د مولانا سمیع الحق مرګ د سلور سو شل پښتنو مرګ په کراچۍ کې او د طاهر داوړ مرګ د اسلام آباد کې مرګ او دا په بارډر کې خطا کول د دغه دوه خبرو جواب ما تراکه چې آیا دغه کارونه سوق کې او په کومه وجه کې میرا باندې تاسو مونږ تراکه مونږ مظلوم خلګي مونږ یو ځای نه بل ځای ته لاس رسې نه لرو دا پښتون استاد مطلب د چې پښتون وجلی دي سوال دغه کسان چې پښتانه دي پښتانه په پیښور کې وسیږي د افغانستان در تفریدم دغه پښتانه چې په پاکستان په پیښور کې وسیږي دغه منظور پښتون چې راته دا جنکۍ او دا خزو دا ماشومان او دا سړیانو چې جوړېدل جړلې چې زمنګ وجه معلومه نه وایي مکتب نه بيولې پلاني جن نه بيولې پلاني جن یو خبره دا دروغ دي کړ اختیار دي دوه خبره د طاهر دا وړ مرګ د سلور سو شل پښتنو مرګ په کراچۍ کې چې راونوار وجلې دي او د طاهر دغه غبل د مولانا سمیع الحق مرګ دغه مرګ دغه درې مرګونه چې دغه سلور سو شل پښتنو وجل شوې دي طاهر دا وړ مر شوې ده او په سراتیر شه غبل مې درته ویلي هغه سمیع الحق دا چا وجلی دي او دغه منظور پښتون سره چې دا کسان وجل کېدل د دوه منظور پښتون چې دوی خلکو غک پورته کړو دغه خبرې رښتیا دي که درو دي تاسو څنګه یو کال کېږي یو نیم کال نور پوره کېږي د طاهر د چینم د سلور سوشل پښتنو یو سړی چې طاهر دا هغه د چینم د چې راونوار ده پیدا باندې نه رسیږي نه محکمه کېږي ته یو پښتون راجیک صاحب دوه پنجابۍ امړه کاکان چې پتا باندې څه پیښې کېږي اوس مهرباني دې سوالونو جواب ما ته راکه چې دې سوالونو دې نظر تاسو څه ویل پکې لري چې پښتون غلام پاتې شوی کنه نه پاتې شوی پښتون وجل کېږي کنه وجل کېږي پاغو نه غو دغه توتیو باندې پښتون وجل کېږي ول نه وجل کېږي پښتون وجل کېږي پنجابۍ وجل کېږي سوګي وزنی تما توه چې پنجابۍ سلور سوشل پښتانه کم پښتون وجلی دي سلور سوشل پنجابیان کم پښتون وجلی دي تاسو مهرباني ماته د پاکستان په تاریخ کې په نوې وکلو کې وخی پښتانو نه دی وجلی چا وجلی دي چې کم چې چا وجلی هغه هغه پته کنا چې چا وجلی دي ها نو تاسو کې نو ته په کم نام باندې راځیک شو چې چا ته پته نو بیا ته ما سره سباس کې چې توه چا ته به پته تما سره په معنا باسکې تما سره د پښتونولۍ په معنا باسکې کنه کته چې زه پښتونم کله چې ته پښتونې زه ته ته چې سلور سو شل پښتانه راونوار وو وجل څنګه ستا دولت راونوار د سلور سو شل په پښتنو په بدل کې لاس کې هات کړي ما چې د اخلاص ګرځي ته څنګه پښتون وې جاو دیلی کلی والا جاو دیلی پښتنو د منظور پښتون خبره دا وکړه کنه د میسنګ پرسن بارا
دا بالکل ستا حقیقت خبره ده مسنگ پرسن دلته چې دي بغیر د څه وجې بغیر د څه تپوسه کس اوچت شي پښتون پته هم نه لګي ورکي په کلونو کلونو ورکي که نه مونږ بالکل منظور په دې سل په سامانو دوهمه خبره دې وکړه د کراچۍ پښتنو کراچۍ کې بشماره پښتانه مړه شول ښه خو صرف په کراچۍ کې نه مړېږي که نه په خبر پښتونخوا کې په خیبر پختونخوا کې تاسو ورته کوزه پختونخوا وایي که نه په هغه کې د خدای ډېر پښتانه او یا 3000 کسان مړه شول په دهشتګردۍ کې په دې کې داسې حادثې وشوې که نه لکه دغه ای پی ایس سکول والا کیسه درته وکړه ما چې په کې 140 کسان ځوانان مړه شول که نه نو پښتون مړ کېږي پته نه لګي لکه چرګانو داسې قتلېږي موږ ته دا په کار دي که نه چې مونږ د دې تپوس وکړو که نه د دې دپاره مونږ یو خوله وایي توفاق شو چې زمونږ خپل ځان تپوس وکړو زه ولې مړ کېږم افرین په کور د رحمت شه افرین ګوره مولانا یو منټو د مولانا سمیع الحق سوال دې وکړو په مولانا سمیع الحق زما دومره زړه ښه دی لکه په یو هندو باندې چې سړي زړه ښه کېږي دومره مې زړه پرې ښه دی که نه چې د ده کوم هغه ټایم کې چې دې دغه جهاد ته هوا ورکړې وه که نه د افغانستان ټایم کې د دې ټولو کې د دې لاس و د دې دغه دغه هوا هغه چلولې وه که نه د جهاد ولې په افغانستان کې د دې لاس و ورسره حسن جان صاحب په کوم په شهید شوی دی حسن جان صاحب د مولانا حسن جان صاحب د پېښور یو ښه مولا و هغه په کوم مولوی اثر مولوی اثر مولوی اثر چا ووژه مولوی اثر یاسر شو حسن جان صاحب شو دا شان ډېر نموړي خلک مړه دي ملا عبدالضعیف سلام ملا عبدالضعیف سلام چا کو نه لوسه امریکایانو ته وسپاره نکی بولا محسود شو آفرین ګوره اوس زما تاسو خبره هغه مین مطلب چې د اصلي پوینټ ته راځم زه چې وایم که اخوا پښتون وژل کېږي زما لاس ماتېږي که اخوا پښتون وژل کېږي زه نیمګړی کېږم زما قوم کمیږي زما ریشه کمیږي زه د پښتونو په نامه باندې یادېږم زه یم پښتون زما قوم کمیږي کله چې مې قوم کمیږي ماته درد راځي زه وایم چې څنګه زما قوم کمیږي کاشکې اخوا پښتانه دې په امن کې وای ما به ویلې چې زه خیر ده زما اخوا پښتانه وروڼه په امن کې دي سبا به ما وګټي د خوا م وژل کېږم اخوا م وژل کېږم او منځ کې بیا موږ دواړه کنځل اوس ګوره موږ او تاسې ناست یو زه په پښتو ژبه خبرې کوم ما ته وایي چې ستا خور و مور دسې کوم او ته بې غیرته سړی او چې ته پلانه یې سړی ته بستان ای وروره زه خو تا ته نه وایم چې پېښوره یې پښتون یې دی تا خور و مور دسې کوم نه زه ستا خور و مور خو زما خور و مور شو زه ولې مې خپلې خور و مور ته ما سره د پېښور نه پښتونخوا نه زما خویندې میندې ما سره تماس کړي دي ما سره شپې خبرې کوي حتی ال سي ډي لګولي وي ستا خبرې په من ښې لګېږي موږ وایي غږ نشي پورته کولی چې پورته یې کړو ووایو چې دغلته بې امني ده وایي په سبې راباندې تور او خلک کش کړي وخت وایي جیم معلوم نه یا مو غره کې پیدا کړي یا په سیند کې پراته یا په بل ځای کې ژوندی وسي ورور جان مې په نفل راته کوي دعا راته کوي او نو زه ورته وایم چې زما خو مورې زما خو خورې زه دې بې تاسو نشم زما خو تاسو ننګ استئ زما خو تاسو ناموس یاستئ زما خو د مغه ملالۍ د ذات نه تاسو یاستئ د مغه درخانۍ د ذات نه تاسو یاستئ تاسو خو زما مور هم همدغه شی پړونه یې اچولی په سر باندې او کلکې پړونه یې په سر باندې اچولی او ناستئ 15 وخته لمونځ کوئ که چېرته فشار تکلیف کې می لاس یې ماتې سکېږي زی او دس کوئ مونږ خو ډېر خدای پرسته رسول پرسته خلک یو مورجانې زه ورسره تماس کیم و چې کله زما خور خاوند کله چې زما د خور خاوند د نامعلومه خلکو له خوا نه جیل ته وړل کېږي او زما خور په میاشتو میاشتو ورته ناسته یي ولې ته دونه مهمه سوې چې ما تا ته لنګه اغوستی او ته زما د زما وخه وړې په کوټه کې اچې زما ورور وړې په کوټه کې اچې په دې معنې چې ویلې چې دلته بې عدالتي ده اسلامی جمهوری پاکستان چې دی ویلې اسلامی جمهوری پریده چې خلک خوله غږ پورته کی کنه اوس خو په دې نامو په هغه نامه خو یې راته مه وژنه کنه خیر ده که زموږ په منځ کې کرخې راغلي دي که زموږ په منځ کې جنجالونه راغلي دي که زموږ په منځ کې دا حل راغلی ده زه غواړم چې بیرته یو سو زه غواړم موږ بیرته د احمدشاه ابدالي امپراتور زامن شو بالکل بالکل دیتا موږ وایي تاسو یو کېدل پکار دي دلته زموږ ستا یو کېدل پکار دي دلته ما تا یو ژبه کېدونکي پکار یو دلته د هندوست ګوره
اخرانی خبره کومه تاسو سره زما وخت هم زیات شو د زړه درد مو سره زیات او نور ته به وخت ورکو. کله چې پښتون قوم ته د بل شي بانه پیدا نشي چې سره قمی وژني بیا د کشمیر مسله ورته منځ کې اچي ویرازه رسوي وسته په کشمیر وژنمه جهاد وروره زه جهاد کوم. اول جهاد مې دا ده چې زه مې د خپل مور په کور کې خوندي وساتم. اول جهاد مې دا ده چې زه د خپل کورنۍ صحیح وساتم. اول جهاد مې دا ده چې زه د خپل علاقه پاکه کم د مرداریونه. بیا دوام جهاد د کشمیر او د بلو د فلسطین او د بل بل ځای ته بزم. زه نشم کولای چې ستا لپاره د پنجاب د ریاست لپاره زه پښتانه نور قرباني ورکم. زه نشم کولای قرباني کم ایران وکنا بس د کوم استعمال شو دا ډیر نور د جهادونو او د فسادونو په نوم باندې مونږ نه او چتیګو او دا خبره دغه خبره ده چې نور مونږ بیت د جهاد په کلمې باندې استعمال نشو. نور بیت مونږ ګوره پنجابې راغله ده وسط پاکستان او د افغانستان د سولې خبرې روانې دي. سولې خبرې روانې دي او پنجابې په پارلمان کې چی وی مجھے نہیں چاہیے کہ پاک افغانستان میں ایک فنکشن بنے ایک سٹیٹ بنے سول فیس کے لیے وہاں پر کشمیر بھائی ہمارے یہ یہ میں تا تا مہم ایم کا تا تا کشمیر مہم ہے تما تدا ہوا ہے تا تا مہم ایم کشمیر تا تا مہم ہے کشمیر نہ اب لری نہ دانہ لری نہ تجارت لری نہ اقتصاد لری نہ ترانزیتی لارا لری نہ بلشے لری تا سره زه مهمه يم چې زما او ستا اړیکې سره یو ځای شي. تا سره زه مهمه یم چې ما له خوانه په تا تجاوز ونیسي تا له خوانه په ما تجاوز ونیسي. تا سره زه مهمه یم که ما تا سره اړیکې یو ځای وي مودي به هیڅکله په کشمیر باندې حمله نه وای کړې. اوس خو معلومه خبره ده زما او ستا ترمنځ باندې جنجالونه دي. مودي به هم لکه امریکا به هم کوي جاپان به هم کوي بل به هم کوي بل به هم کوي. زه نو خو پښتانه خو سره سره هم بې اتفاقه خلک دي دا مو په دې نامه باندې وژل کړي دي. وایي تا خور د افغاني دسې دسې کوم وایي تا خور د پاکستاني دسې وایي تا وپشته نسل دسې دسې کوم. خبر نه ده چې په خپله وپشته کې راځي شپې چې کور ته رسي پلار ورته چې خاندان د تباه برباد سه تا خو یې ما نیکه ته کنځلې وکولی. خو زه هم د احمدشاه ابدالي مسی یم زه خو هم د احمدشاه ابدالي له خاورې تم دی احمدشاه ابدالي له خوري تا خو احمدشاه ابدالي ته کنځه کوي. ولا بابا جی ماته په مدرسه کې یا په سکول کې دا خبرې نه وکړي. تا ته خو سکول کې د پښتنو تاریخ نه لولي کنه که تا ته چیرته د پښتنو تاریخ ولولي ته پنجابي ته درېږي. تا ته وایي چې تریسه ماته شناختې کارت وخیا والله کې په زر کلو کې ورته وخی. تا ته که د شیرشه سوري د تورې شرنګ وخی ته به سبا ورځ یا مثلا نور خلک به په تا باندې پاچوي کې په زر کلو کې نه شي کولی داسې به خلاصه تڼې ګرځوي. زه هغه د شیرشه سوري اولاد یمه چې هغه دغه دغه کارونه کړي. نو ډېره مننه چې تاسو ما سره پاتې شوي. بس کله چې موږ نه په دغه کې داسې غلطه خبرې مزهب شوي که نه مزه کوړو ټول نه کتونکي هم کېدای شي که داسې صحیح غلطه خبره شوي که نه. ما قربان مشم ما چا سره واده یې خدا ما سره یو سپینسر مورکی او یو دانه وړکی ورور مې زنګ وهلی و. ما ته مورکی مې ویلې چې مورکی ما ته ویلې د پښتونخوا نه وه د خیبر پښتونخوا نه. ما ته چې زویه داسې بچیانې ناست وایي دغه درې دانې زامن مې ګورې په دغه نه مې زیات تا باندې تا سره زه مینه لرم. دا درې دانه دې وایي تا نه قربان شي. خو یو کار وکړه د پښتون د یووالي لپاره کار وکړه. دغه درې واړه زمن مې د تا عمر وې د دې ټولو د درې واړو عمر زه تا ته درکم. خو د پښتون لپاره کار وکړه د پښتون د یووالي لپاره کار وکړه د پښتون د ژبې لپاره د کلتور لپاره کار وکړه. نو ما ورته وژړل چې مورجان ستا زما عمر د ستا د زمن نه ماته وایي چې زما زمنو کې دا وسه نشته چې د پښتون د یووالي لپاره کار وکړه. ما ته یې کولی شي موږ وایي ډېر تکلیف کیو موږ وایي ډېر تکلیف کیو موږ وایي نشو کولی چې غږ پورته کړو. بل ځوان راته زنګ و همدی ویلې مال شپه ده زه نسم خبرنه کولی خبرې وکړم. ما ته یې خدای ته وګوره سبا مړ نسم. ما ته یې دوه خویندې مې په کابل کې واده دي دوه خویندې مې په کابل کې واده دي. هغه خویندې مې چې شپې به زه سبۍ به یې په ناز باندې جګولم ما ته به یې ناشته تیارولی به ما ته ډوډۍ راکوله زما به غېږ کې نیولې. اوس درې کاله کېږي ما وایي نه دي لیدلي هغه خویندې مې. هغه وایي دلته نه شي راتلی زه هلته نه شم تللی. وایي ما څه قصور ده دا مې قصور ده چې زما خویندې په کابل کې واده دي. دا مې قصور ده چې زه افغان یم زه پښتون یم. دا مې قصور ده. خدای ته وګوري دا خبرې ختمې کړي. موږ د پاکستان سره آزاد تجارت غواړو. موږ د پاکستان سره ښه رفت آمد غواړو.
خود پاکستان دولت نه یو کار وغواړو، دهشتګردي ختمه کړه، دهشتګردي ختمه کړه، دهشتګردي ختمه کړه، که هغه په هندوستان کې کوې که په هر ځای کې کوې ختمه یې کړه. ته په پنجابي باندې دهشتګردي نه کوې، په پښتون باندې کوې. دهشت پنجابی هېڅکله په اسلام باندې ځان نه مړ کوي، پښتون یې مړ کوي. خو زما دا نوم تا په نړۍ کې بدنام که، بس که نور پاکستانه، بس همدغه ځای کې ودروه، پرېږده زمونږ د مینهناکو خلکو ته مونږ وښیو چې پښتانه څه رقم خلک دي، هم په غیرت کې، هم په شرافت کې، هم په دین کې، هم په مینه کې، او هم په عزت کې. ډېره مننه. ښه، یو آخري خبره درته کوم، بس بیا کوو که نه؟ مهرباني. لا ورځې ته پېت چلی که نه؟ لا پېت لپاره لکه کس ډېر ذمهوار کس یې که نه، نو تا باندې باید قسم انسان اوړي ښه، لکه داسې به وي چې کم عقل به هم در باندې اوړي، هوښیار به هم در باندې اوړي، متوسط کس به م وي، درمیانات کس به م وي که نه، لکه ته به خپل لکه ځان داسې ساتې که نه، لکه ډېر ضرورتمند او بهادر به یې ساتې که نه، نه به غوسه، نه به په کنځلو کې زیه غوسه راشي، هغه سل درته کوي ته یو ځواب هم مه ورکوه، ستا بهادري ده ښه، ته به دا یو انسان په خپلو خور و مور باندې ډېر خفه کېږي. یو څوک چې درته مونږ پښتانه یو که نه، چې یو څوک درته د خور و مور کنځلو کوي، مخامخ درته وایي چې ستا خور و مور داسې کوم که نه، نو ما تاته ویل، ما مخکې تاته واضح کړه چې هغه خور، هغه مور مې چې زما مور هم د فشارو تکلیف لري، هم د وینې غوړ تکلیف لري، هم غورځېدلې وه لاسې ماتو، چې به مې زنګ وه مور مې چېرته ده وي او داسه ته تللې، ما به ورته ویل چې تیمم دې وکړي، ویل چې نه تیمم کې ما ته مونځ مزه نه راکوي، داسې بس کېدله لوټکه به ورسره وه، نو بیا به ته مونځ به کوو، او په دې سپین سر به یې خدای ته د پښتنو، د افغانستان، د ټولو مسلمانانو لپاره د امن دعا کوله. هغه مورکۍ ته مې چې خدای ته دومره نږدې ده زما مورکۍ، یعنی هغه خدای سره دومره مینه لري چې ورته نږدې ده، زه پوهېږم چې ورته نږدې ده. هغه بیبي ته چې څوک مخامخ کنځل وکړي، نو تو خدای څوک به کنټرول وکړي؟ خیر، بس ته به لکه ډېر د ضرورت او د حوصلې نه به کار لې، صحیح شوه؟ کنځلې خبره کوم دله، اول دله خبره کوم دله چې اول خو مونږ سره کنځل نه دی کړی، تا خو لکه لومبې دا خبره وکړې تا کنځل وکړه، ما دله ځکه وویل چې دوباره دا کومنټ دوباره چیک کړه، کنځل خو لکه دا خو یو بیکار سړی چې کنځلو کوي، مخامخ سړی ناست یو بل د کنځل کوي، هغه وایي چې څه وایي جواب بل ورکړي، خو هسې ډایرکټ څوک سره کنځلې نه کوي. یو خبره، بله خبره فکر مه کوه، انشاءالله عمران خان حکومت دی، مونږ به یو ځای کېږو، بارډر ډله کلاو کو، تجارت کلاو شو، هېڅ مسله نشته، انشاءالله په مزه مزه به هر څه سیټ اپ راشي. که خیر قربان الله مو مال مولای صاحب را سره ده. مولای صاحب یونس صالح زما د زړه ته را نږدې ملګری مې، ملګری نه خو ورته ډېر احترام لرم. هلکه وایي زما له طرفه مخکې اختر مبارکي. مولای صاحب ته راسه که نه؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جوړ په خیر څنګه راځې؟ خیر خیریتی. ډیره مننه مولای صاحب، خبرونه کې را سره به زمون خبرې مو واورېدلې. ولا ډیر ښه خوند یې وکړ، پس له ډیره وخت څخه ستاسو مجلس ته په حساب باندې هغه د اصلي پښتنو سو هغه اصلي سړی مو پیدا کړی و، چې هغه خاص کر دا ځوان سړی ډیر پوهېدی او درک یې درلود، او د افغانانو خوشحالي یې غوښتله، یعنی د پښتنو خوشحالي یې غوښتله. یعنی کرار کرار ټول خلک په دې باندې اوس پوه سوي دي چې نور د جنګ څخه خلاص واخلي، او څوک چې موږ استعمالوي یا هغه نوم چې بد راکوي هغه هم په دې باندې پوه سوه چې نور پر موږ باندې لارې نه خوري،
دغه ټول گیمونه رسواس ولل کو زه ورور هر څه چې دی په موږ کوله ختم مولای سه بیانوي سیاست غوړه کړه. بله د پاکستان ایس ای یو نوې سیاست غوړه کړه چې په هغه کې ځینې کسان ته ویل دي چې څوک د کشمیر په موضوع یا د پاکستان د پښتون په موضوع خبرې کوي، دا ځینې یا د سولې په باره کې خبرې کوي، ځینې د هیرا منډۍ زامنې پیدا کړي دي، ورته ویل چې تاسو لاړ شئ د دوی دغه لایف اخلال کوي او په کې کنځلې شروع کوي. یعنی موضوع د کنځلې په طرف باندې بوزي، ځکه چې دا درې ورځې ابله ورځې زم کنځلو ته کش کړم، امام کنځلې وکولې، ځکه زه هغه هیرام منډی اولاد زوی هغه چې ځان ته زبیر چې بلاوی هغه نجس انسان، هغه زه ده ته مجبوره کړم چې زه کنځلو ته وړم، ځکه هغې ما ته خپل اول کنځل شروع کړي. نو زه اوس دا مبارزینو ته مولوی صاحب ستاسو نظر هم پرې غواړم چې هر هغه څوک مبارزه کوي راځي، موضوع نه د بلې خوا ته نه وړي، که چا کنځل کړ ته وروره ځه قالو جاهل سلامه. بس دغه لوی جواب دی. اوس خو یوازې دغه موضوع نه ده، دلته دا د دوی هغه په حساب باندې ما مخکې وویل چې هغه ډرامې چې دوی جوړې کړي دي هغه ټولې رسوا کېږي، نو دوی مجبور دي چې یو داسې شي ته لاس ور واچي چې هغه په حساب باندې پر موږ باندې وخوري، یعنی پر موږ باندې وچلیږي. که تاسو وګورئ دلته جنگ اور قرار قرار تیزیږي، هلته چې کومې د صلح خبرې را نږدې کېږي دلته نور هم جنگ زور اخلي، یعنی د صلح په تضاد کې راپورته کېږي. که ته موږ وګورو دا د افغانستان صلح پر هغو خلکو باندې چې کوم دا کارونه مخته بیایي بده پر لګیږي، صحیح ده. په دواړو کړیو کې داسې ځایسته، یعنی د حکومت په بادغه کې په مابینځ کې هم او هغه خلک چې د صلح نارې وهي یا صلح کوي د امریکایانو سره کې هم داسې خلک شته، خپلو بادارانو یا پیسې هغو خپلو خپلو ګټو ته کار کوي الکوزی وروره. نو هغو خپلې ګټو دپاره دی دغه غټې چاودنې کوي، کوشش یې دغه دی چې دغه نور بیا دا دغه په پټو سترګو باندې هوایي بمباری کوي، یعنی دغه ټول شان چې دي دغه د هغو خلکو کار دی زما په فکر باندې چې نه غواړي چې په افغانستان کې هغه صلح او آرامي چې اصلي ټارګټ دی د ټولو افغانانو، دا صلح خو افغانان غواړي. که تاسو وګورئ صلح نه طالب غواړي نه حکومت غواړي. سید دغه زموږ یو لیونی پاچا نارې وي په خوله باندې، خدای تعالی دې د په خوله باندې برکت کړي چې وایي صلح باید د افغانستان لپاره راسي او چې هر څه کېږي باید صلح وسي. په څه رقم صلح راځي؟ دا خو صرف او صرف هغه خلک چې هغه مري روزانه هغه د صلح نارې وي، چې یعنی دې خواته هم ستا افغان مري، اخواته هم ستا افغان مري. مهم شی دغه دی چې دغه زموږ تاسې افغانان وژنه چې ده د دغه څخه ورکېده او د کشمیر د جنگ شروع کېده، دا یو کوینسیدنت نه دی یا په حساب باندې داسې د اوایي خبرې نه دي چې دا سره کېږي، دا سم پلان شوي خبرې دي، هغه پلان شوی کار دی، هغه راځي او دوی کوشش کوي. څه نظر لرې تاسو د اوس خو کشمیر د هندوستان په لاس کې ده، آیا په دې کې به پاکستان کوم رول ولري بیرته به کشمیر تی وشي نیولای، آیا به جګړه پاکستان د هندوستان سره وشي کولای وکنه؟ ګوري که تاسو خبر یاست د کشمیر مسله چې د کوم حصه چې د هندوستان په لاس کې و یا د هندوستان و، هغه کې په پاکستان هیڅ رول نه لري. د ملل متحد کې هم دغه ځای ټوله حصه چې و دغه ټوله حصه د هندوستان و د اوله سره څخه، یعنی چې چیرې هغه د انګریز د وختو حساب چې راواخلي هم دا د هندوستان و، صرف هغه د په هغه وخت کې چې هغه کوم ازادي یا په حساب باندې ځان څخه جدید ساتلې و، دا د هندوستان په اصلن کې جفا و د کشمیر د خلکو سره، ولې حکم رایټ چې هندوستانیانو درلودله هغه کشمیر ته نو ورکړي. یعنی کشمیران په خپل ډیر خوشاله دي په دې باندې، هغه یو څو سیاستمداران یې نه درشم، ولې کوم کارونه چې په هندوستان کې مخته ځي یا په حساب باندې پیشرفت چې ځي هغه کشمیر یې شاته غورځولي، لکه په بلوچستان چې په پاکستان کې دي فکر دې رسیږي، یا د پښتنو علاقې دغسې د کشمیر هم په خپل یوازې دغسې پاتو، دغه اصلا کې رایس و چې ورې کړل، یعنی د کشمیر هغه غوښتنې چې کشمیر باید هم د هندوستان پر کم مخته ولاړ شي، د هندوستان ټولې مسلې چې دي هغه ټولې باید په دغسې شکل باندې په کشمیر کې هم پر مخ ولاړ شي. نو تاسو وګورئ کشمیر ډېر شاته پاتې شوی دی په دې
په عمر کې چې کوم وخت د کشمیر خپل په حساب باندې دوی د پام غورځولی وو، هغه دوی اوس بیرته په خپل هندوستان باندې راګټ کړي، یعنی د هندوستان په ګډو منافعو باندې راګټ کړي. دا په یو قسم باندې د هندوستان سره لاس ورکړون دی، لکه اوس سبا چې افغانستان خدای تعالی داسې ورځ راولي افغانستان پر خپلو پښو ودرېږي او د خپل د ډیورنډ لاین په خپل حساب راګټ کړي، یعنی خپل د غور ورکي، خپل رایټس ورکي ځینې وایخي. نو دا خو ګټه سوده دی، که څه هم دلته بیا اوس ماته ځینې پښتانه راسي وایي تاسو خپله څه نه لري، تاسو بیا اوس موږ غواړو دا کوي یا کوي، زموږ هغه نه وایو. دا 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 قواله زموږ د افغانانو څخه ده، دا قواله د پښتنو څخه ده، د ډیورین د کرښې هم داسې ورځ به راسي ان شاء الله الرحمن، بیا به تذکره تاسو غواړي لکه د جرمني کاغذات یا د کاناډا، هغه به ډېر په زحمت بیا درته پیدا کېږي. اوس یې لا ژر ژر وکړي دا تذکرې، داسې نه چې بیا به وایي چې وایي ورور نه پاکستان افغان. اخیرانه سوال مولای صاحب بهمرو دوستان تم مخ ورکو، بیګا د امر الله صالح خبري وورېدلې، د امر الله صالح بیګا ډېر اخی خسته خبري وکولې، کته سو ورېدلې په غبان لک نظر واچوه، او امر الله صالح تاسو څنګه ارزوي، څنګه یو شخصیت ده؟ نو زه خو د اول سره چې د تما کتل د خبري داسې وایا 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 نر باش یا پالوی نر باش، فکر دی ورسې دی داسې داسې دا خبرې همیشه تاسو وګورئ. هغه د قندوز کیسه د کوم په یاد زبونه کې شاته بوزم، د قندوز په کیسه کې د خپل ورزي هغه قندوز چې سقوط کړي، د ورزي هغه خپل هغه علاقه خپل سروې کوي، یعنی در خپل نظر اعلان تیری هغه عسکر او کومندانان ټول راغواړي وي د خپل د عسکري پر دوی باندې ښکار کوي، چې ګوري تاسو معنی موږ مغولوي دغه سند پیښه سوي کړه، دا کله دا تاسو چې وایس تاسو په خپل لاس باندې د قندوز ودی ته ولا ورکی، بې ځای خبرې مکوي، دا داسې امکان نه لري چې قندوز دې داسې سقوط وکړي، سم دمو په لاس ورکی، یعنی د هغې ورځې څخه په دې سړی باندې زما نیت شو چې دا سړی په حقیقتا کې هغه هر وظیفه چې په لاس کې هغه په صحیح شکل دی وړلای سي مخته. نو زما په فکر باندې د اشرف غنی دغه یو لوی کارنامه چې و هم دغه چې دغه سړی و حکومت ته را داخل کی، دا چې په هر شکل باندې خلک ورته ګوري هغه ورسته خبرې دي. اوس رالو زموږ ما یو نوی خبر واورې دي، غواړم چې ستاسو سره په حساب باندې یو ځای کوم او ستاسو سره شیر کوم. هغه دا چې خلیل زاد په خپل یو ټویټر پانه باندې د نیم خبر چې د ټویټر پانه خو ما نه دلته خو دی بل چا څخه د خپل د خبر څخه وای ولیدل چې د اختر پر سلرمه باندې د غټول مکمل سیستم د صلح ورول سوی دی، د ډاکټر صاحب اشرف غنی پر میز باندې پروت دی، د هغه د نظر لاندې د ټول مکمل د غټ تیریږي چې د یو سره کانی کیږي، چې کچیر دی پر کانی سي بیا به نو هغه مذاکرات مختزم په شکل د دې چې بیا به دغه انتخابات به ځندېږي، دوی به خپله فیصله کوي چې څوک موقتی راځي په دواړه، یعنی د تاسو فکر کوئ چې د اشرف غنی څخه دغه شان لیدي دي ډاکټر صاحب څخه هیڅ امکان نه لري، دا ټول د مکمله سیستم چې دی دا د ټولو په خوښه باندې کېږي، داس نه دي چې یوې پټ ساتلې دي نه، یعنی دا مې در ډاکټر اشرف غنی در خبره د سالی څخه راوړولې چې د پروګرامونه د هم په حساب باندې د خوش کړی دي چې دا د راوستلې دي، داس نه دي چې کوم دغه څخه راغلي دي. نو یعنی سیستم ډېر ښه روان دی، د اختر پر سلرمه خدای تعالی د غیب العلم لري، موږ نه لرو، موږ انسانان یو. ډېر مننه درمو باندې. بله مولای صاحب ډېر مننه چې خبرونه کې درا سره ونده واخستل، زمونږ بیاړې همیشه د مونږ سره حقیقت ویلې دی، او ډېر مننه تاسو ته خبرونه مولای صاحب. د اتلن کې اختر مبارکي درته وایم، د شنبه ورځ د عرفه ورځ د روزه ډېر ثواب لري، د یو کال مشتاق خو سنفل مینیو یا په حساب باندې ګناهکار بندگان یو، که په دغه سبب باندې روزه سي ان شاء الله د زمر سره سره ونیسي، دا ستاده طریقه څخه به زه وټولو افغانانو ته ټولو د دنیا په ټولو مسلمانانو باندې مژغدي سبا روزه ونیسي، او افغانستان ته دې دعاګانې وکي، او ټول مسلمانانو ته پر هر ځای باندې چې خدای تعالی دغه د صلح ژغري شیا هم پر دغه رقم کې، او خدای تعالی چې مشتاق د پښتون وجنه دغه دغه څخه وباسي، رسول لاس سم دې دعا وکړي په دغه ورځ باندې. نو موږ تاسو هم باید خپل دعا وکړو، او د یو کال ګناه یو خدای تعالی بخشي، حتی په ځینو حادثو کې د دوه کالو دي خدای تعالی مو جوړ او روغ لره، الکو زه په دیدن نه مړېږم، په مجلس یې همیشه نه مړېږم، الله دې جوړ او روغ لره، دوستان ته نور هم وخت ورکړي، خدای تعالی مو جوړ او روغ لره، خوشاله شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.
فهم شنواره سب ته چیرته ورکه بیخی ورکه ورکه شنواره سب السلام علیکم علیکم زیرور وعلیکم السلام خټک سب ستړی مشه روغ جوړ ډیر مننه والا چې چرایات دی کو صاحب روغ جوړ خټک سب زمنګ مبارزه او زمنګ لار تک چې دا رښتینه ده من قوم نجات رنگ او مذهب ته نه ګورو هر هغه څوک چې د حقیقت وین کوي حق نوم نه خدای لمن هغه تعقیبو ازمن موضوع د ډیورنګ په کرخه دی هغه په کر د کشمیر په موضوع باندې ده سوال کشمیر په حق لا باندې ځینې خلک د سوي چې د پېښور د پښتنو د مړینې لپاره چې کومه بل لاره پیدا نشي بیا دوی د کشمیر خبرې ته ودی اوس خو کشمیر هم د هندوستان په لاس کې ده یا تاسو څه وایئ چې بیرته به کشمیر ترلاسه کړي او یا دا خبره به همداسې خفه پاتې شي خبره خو همداسې پاتې ده دوه اویا کال وشو د غیر او نه وطنو او بله کشمیر چې دغه کم دی ورته پاکستان آزاد کشمیر چې ورته وو که نه نو دا هم پښتنو اغېسته دی دا 1948 کې جنگ شوی و او دا پښتنو اغېسته و خو پښتانه بیا نور هم مخکې تللو بیا دغه ټایم کې د هغې والا او اخوا صدر اعظم و دغه کېناستې نو بیا وایي چې لکه کم سړی په کم ځای دی هلته ودرېږئ بس هلته کرخه و نو دې کې 15% چې دی هغه هند سره دی او 15% دلته دی سره دی لکه پاکستان سره دی مونږ سره دی که نه نو دغه خبرې نه کېږي او که دا کېدی که نه نو دا به خلې روره په جنګ زمونږ پښتنو کې چې زمونږ نه څوک ځمکه ونیسي که نه نو لا خو یولي او لا مو ولي لکه داسې نه پرېږدو که نه چې بس دا زمونږ دښمني زمونږ نه پټۍ نیولې ځمکه نیولې پلار د نیکه او مونږ ورته دلته و دا وکوي او هغه وکوي نو دا خو په دې نه کېږي ګوره مړی کېږي دا په ځمکه کېږي او لا په غیرت کېږي صحیح خبره نو باید چې دی په جنګ کې او جنګ په دې نه کېږي نظر څه ده نظر مو څه ده ته څو به پښتانه د پاکستان د دولت لپاره قربانیانې ورکوي څه نظر مو ده یا قرباني په ځای باندې ده چې ورکړي یاره قربانی دا خو به لکه خدای ته علم وي که نه خو لکه په ستر سترګو لکه دا خبرې نه دي کول په کار که نه لکه دی چې ته دې راشې په فیسبوک او ګریوان وشلی او ټوپک راوالی نو هغه خین دی هغه خو څه داسې دغه خو نه دی که نه چې ته په ټوپک سره ویر شې نو دی ځان شرموي وایي ګوره پښتو کې متل دی یو ځان شرمودي بل بسته قوم شرموندي نو دی هغه بسته پښتون قوم شرموي ا که چیرته جنگ د هندوستان او د پاکستان ترمنځ جنگ ونخلی تاسو څه سن نظر لرئ دی یو دا هیڅ مکو چې زه یو پاکستانی ما یا زه یو هندی ما یا یو زه د یو ځوان په حق لباندې فکر وکوئ نظر مو راکړئ چې کم یو به بریالی سي کم یو قوي ده د اصلو له لحاظه د پیسو له لحاظه کم هیواد قوي هیواد ده یاره ولسکشر وروره حقیقت به درته ووایم که نه دواړه لکه پاکستان هم د منځه ځي او هند کې به بیا هم څه خلک پاتې شي ځکه هند مونږ نه ډېر غټ دی هغوی لکه یو نیم زر لکه میلیونه دي او پاکستان 200 میلیونه دی که اټم بم پکې هم چلېدو که نه نو پاکستان خو به منځه لاړ شي ورسره به ایران ځمکې هم لاړې شي او دغه لکه جلال آباد بغیر د اتمي وسله استعمال نشي بغیر د اتمي وسله استعمال نشي او د دغو دوو هیوادونو ترمنځ جنگ شي آیا د پاکستان طرفداری به کم کم هیوادونه وکوي او د هندوستان طرفداری به کوم کوم هیوادونه وکوي او په دې کې به کم هیواد ډېر تلفات وویني لکه د عربو ملکونه دي دوبۍ دي دا قطر دی دې ټولو ملکونو هند ته ښه مخامخ لاس ورکو چې هغه په کشمیر کې مو څوک دا اوس لکه وایي دا شاملات نه دی هغه یې خپل کو مخکې شاملات وو د هغې د هند په کتابونو کې لکه اوس په هغوی مکمل عرسی وکړو ټول مسلمان ملکونه هغوی سره ورکو لکه دوبۍ دی قطر دی کوته وګورې آسیا ملکونه چې دي مسلمان وګورې نو ځکه د غریب سړی ولا په کوڅه کې به څوک پیغمبري سلام نه اچوي یو دولت پیسې ولري نو سړی په سلام واچوي خټک صاحب دا چې تاسو ځان ته یو افغان وایي او دا چې تاسو د خټک د درون قوم څخه یې تاسو بېګا د امرالله صالح خبرې واورېدلې
یاره دا مې نه دی اورېدلی، ولسکشره مقره ته نه ده ملاو شوي، او کو لینک دا ته وښیه چې زه یې وګورمه، حقیقت پرته هم دا مې نه دی کتلي. تاسو به له خیره سره د امرالله صالح خبرې واورئ، او په هغه به خپله فکر وکړئ چې د هغې هغه خبرې څنګه دي. انشاءالله تاسو هغه واورئ، هغه ډېرې یو مفهمناکې خبرې دي. اگر بسمون خو د احمدزي صاحب ملاتړ یو، او دلته نن شپه راغلی یم، دغه د احمدزی د افغاني ورور مې دی، نو ده کره مېلمه یم. ښه احمدزي څنګه؟ دغه مې ګاونډي دی، یو کوڅه کې ما کور دی، بله کوڅه کې ده کور دی، نو مسافر یو، مونږ مسافر یو لکه زیا. محترم دعاګانو کې مو یاد ساته، دعا به درته کوو. ډېره مننه. عزیز معرض صاحب، ډېر خپه ته ماته یو بل کومنټ وکړو چې تا ته زنګ راشي. فهم شینوار ستړی مشه د پښتون د سر تا د چیر تور کی د زړګي سره زمری. ماشاءالله ماشاءالله، د سیونه په کوم وخت مو کومنټونه کول ستا واغې د فکر نو واغ ورو سره په دغه کې زما دغه ریپورت شو مخ سره بیا لاړه م فیسبوک مې ورته اخلاص کنه په کوم خبره و. خو زه په هر صورت بس ته چې دا 007 سره پنګه کې نو دا خبره خو به یې علا کوزه سه محترم تا ته ټول ملګرو سلامونه ونی کی هلی، او محمد مسعود چې د وزیرستان دی هغه ته ځانګړي سلامونه وړاندې کوم ته موجود دی. د سې ډېر کوزه سم خبرې ته کولې ورته مون سره کچیر ته ونده اخلي، نو بیا د مهرباني مون سره ونده واخلي. بالکل محمد ضرور کو ونده اخلي او برخه اکینو د کوزه سره په ځانګړي کوم ټو ان شاء الله برخه بدر کی درته. بالکل مون ته خدای دا یو زرو یو زرو سل کسان ناز درې زرو ته خطلی او تاسو نه وي رئیس خبرې وکوي دغه تاسو په خدمت کې یو ساده ولسکشر تاسو تصریح ولې سره ناشته دا غوړو چې د متو چې دغه لیکلو میکلو کو ډیشنو کې ماشاءالله ډیر چابکته ډیر چوستې پښتو په اردو دواړو باندې لیکل کوي. خو لایفون کې ډیر برخه نه اخلي، غستان نه په فکر کوم اول ځل بي ډیر مبارز ځوان دی. د سدي الکوزه صاحب له امو تر باسینا د ټول افغان خاورې د ولس خبره تا کړی دی. پایم شینوار صاحب لیک بخنه واړم، یو اجازه راکړه تا ته درکوم چې دا عزیز معرض صاحب خو پیژنې؟ بالکل پیژنه، موجود دی عزیز معرض صاحب دلته موجود ده. دا چې دا دا خو دا سه او سړی ده چې دا موږ په زور راخلو کنه. عزیز معرض صاحب د فهم شینوار صاحب سره ما خبرې زیاتېږي به په زر قطه کوم، خو ته دې مهرباني کو یو ځل لایف نه وزه بیرته راشه چې ستاف شن راکی افشن نه درکې وزې به نن ستا خبرې دلته اړینې دي چې ته موږ سره به دلته خبرې وکې اړینې دي ستا خبرې. نور دې ته به کده خبرې ونه کولې چې هغه چې ګټی ورته چیرته هغه چې مهرباني کوچی ګورې انا کوزه سه زکه چې مارچ سه دلته موجودی مونږ تاسو مثال هغه ته به مکوور کوزه هغه ډیر مشر عالم سره دا هغه به مونږ چې زده کو زه خالد خبره کوم چې کومې خبرې رو تا وکړي تا بالکل د افغان په نمائندګۍ خبرې کړي ډیر په اصول په منطق او په دغه باندې، او هغه درې کسان چې دا غوینه مننه کو که څه هم هغه دوه لګر بغړي خو هغه منځنۍ ځوان مشر ډیر دغه هغه غوښته چې ډیر څه وایي خو هغه نور لګ دغه کو ګوري له کوزه سه دا ټولې خبرې حقیقت ته ګوره. ارمان لونه طاهر داول سمی الحق دا نور څومره کزا ټول د پاکستان آی اس آی وژلې دي هغه هغه قدرت ونه مونږ درته وایو مونږ ته معلومات دی دوی دا استعمال کړ وی وژل ګوره د طاهر دي لپاره والو چې افغانان دوه خو ته سره خپل منځ کې واچ خو د نیک مرغه د پښتون ژغورنې غورزنګ مشران په دې باندې پویدو چې دا یو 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 منافقت دی هغه ورته چې نه دا سره مونږ نه منو. زه نور خبر نه کوم ځکه چې مالیس موجود دی چې بیا غږ نشي نو ان شاء الله کبه روستو لایف دغه نو شو به اخر کې خیر ته خبرې به وکړم که ته موقع پیدا شو کنه وځ باید نه دا ډیر مرګ چې عزیز مارد صاحب تر اوسه پورې بیا کومنت نه درا کړی. زه د کومنت په منتظر یم چې کومنت راکړه تاسو تر اوسه خپل خبرو ته دوام ورکړي. د کشمیر په مسله باندې خبرې وکوي دغه تر څنګ باندې بیا راشي د امر الله صالح سرګندونه چې بیګا وشو سې ساز ما خورته وژړلې. نه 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 هغه سره چې دی جذبه کې راشه څومره ما واقعت نه ما ویل چې خدای پاکه زه دا خوب وینم که رښتیا وینم چې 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 مونږ کې داسې یو شخصیت شته ده چې داسې خبرې کوي او مونږ کې داسې شخصیت یعنی زما زړه فوراً هغې سره داسې کنکشن زما د زړه ما ویل چې زه ولاړ یم زه دا خبرې کوم. ماشاءالله بالکل صحیح خبر ده. هر افغان وګړي به دا احساس کړي هر افغان په تېره
بالکل ګوري الکوزه صاحب وختي خټک صاحب ډیره ښه اشاره وکړه، خو خیر بیا هم زه به دا وایم، کشمیر د هندستان حکومت او آرمی په زور نیولې دی. دغه درې سوه او اویومه ماده چې ده هغه لکه مثال د منځه یوړه، اوس که پاکستان غواړي چې د کشمیر په مسلمانانو باندې ننګ وکړه په رښتینې توګه، که څه هم دوی خو ورباندې دوه اویا کاله سیاست وکړو، کشمیریان یې ورباندې شهیدان کړو، ټاپیان یې کړو، دوی پیسې پر اغونډې کړې، اوس که دوی په رښتینې توګه غواړي چې ننګ ورباندې وکړو د اسلام او د کفر خبرې، د پاکستان آرمی باید راوځي او حمله ورباندې وکړو کشمیر ونه ونیسي. منګ پښتنو ته خپل کمیسونه مشکوي، د غریبۍ دا یو کمیس لري، دا یو پرتوګ لري، کله کمیش کی کله پرتوګ باسي کله سای مهربانه په کور کې زول ټوپک د سړی هغه راوخلی، او مودي مې صبح ناشته ډیلی مې کويګا کینه خوارشي غریب سړی خپل مزدوري وکړه. تو ګوره الکوزه سه پنجابای په لاهور او په پنجاب کې خپل تعلیمونه کا، خپل کاروبار کا، خپل آرام ژوند کا، وړي کې ورته چدی ار کنډیشن لګیدلې، په شمی کې ورته بخاری لګیدلې، دا تا تقریبا نشکی د سی پلاتون ناغله، کله د کشمیر کې جنگي، کله د افغانستان کې جنگي، و ظالمه د خدای ځانو پیژنل، خپل خاور خپل تاریخ پیژنل. د کسنګ جتا ورته ویل چې ګوري هغه د احمد شاه بابا وخت چې کله پښتانو ټول یو د مشهد نه تر ډیلی پوری بچی کوله، ته تشوي اوس هینتا چې دی پنجابی ته هغه د هندستان مسایه دی، ته هغه ته سټیټی. نو خبره په دې کې چې د پاکستان آرمی کروختیا مسلمانی او د اسلام په نوم باندې جوړ شوی پاکستانی، نو کشمیر په څنګ کې دی، هندوان ور باندې حمله کړي، باید نظامی حمله ور باندې وکړي، ولسی نو د آرمی حمله ور باندې باید وکړي. بل خبر دا ده کوزه صاحب مارس کومنټ کوي، به ما ته وایي چې به دا نه غوښمه، کومنټ کړه دا، کومنټ مې پین کړه دا، الله پمن الله مامان. دوستانو ویډیو ډیر نه ډیر شیر کړي، د عزیز مارث صاحب چې زمون ډیپلوماټ د دې خبرې د تیګ نقشته دا چې کومه خبره کوي، کوم سرګندونه کوي، د کټ وټ نه، دا علمی سرګندونه کوي. نو زه تاسو نه دا هله کوم چې د دې خبرو ته خپ زیر سره غوښ شي، او یو جشنی خبري، یو د بادو خبري، یو د دوډو خبري چې مونږه کو، او یو د عزیز مارث صاحب خبري دي. مارث صاحب هغه خبره کوي چې هغه د ډیپلوماسي له لحاظه موضوع سیړي، او تاسو عزیز مارث سه فالو کوي، فالوور سه کوي، دغه لیکنه وګورئ. عزیز مارث صاحب سلامونه نه کېله، خراغلاص درته وایم. السلام علیکم زړګی سره، بل ډیر وخت مارث صاحب د څه ده چې نه پیګم، دا وخت د څه بدل شو ک څنګه چل د بیخي است درک نه لګي. مارث صاحب زمون خو ایډی خراب دی، کله کله خو تاسو سلام را لېګو، وسغه سلام مونږ ته نه را لېګي. مارث صاحب بالکل دمنګ په داسره مده هر وخت ته خو دمنګ د ټول مبارزینو کې د ټول افغانستان ملت او ویاړ او دا خو د کې شکر باندې شي. مارې څه بیا هم خراغ لازر توند چې ما فیسبوک خبره وکم، بخنه غواړم مخکې تعالی خبر نه، فیسبوک تقریبا یو میاس بلاک و، یو هفته کاته ورځي بیرته جوړ سه، بیا بلاک سه، دغندن ته تاسو لنیک ویدونه تقریبا یو ساعت مخکې په 9 بجو اسلاس پجی لندن په واخه ډیر فیسبوک بیرته زمام دغه شد ودری د پی بلاک دوام میاسه په فیسبوک نه مې خپل نور فیسبوک نه مې جوړول، بیا غم نه پېکم د فیسبوک دار ډې رزیره کسره کڅنګ ولاو ک په بل نومو په بل نمبر مو مغرم د غادرس په چکاو دی بغیر ته ډیسیبل کاو. نو خصه سی بیا تاسو سره ملګرو سره تاسو بیا هم خراب لازر ته ما زمنګ مشرې زمنګ د سترګو تورې بیا تاسو همیشه حقیقت ولیدنن هم غواړم چې زر کسان یو زر سل کسان چې موږ سره دی په دی لایف کې غواړم چې لایف نور هم شیر کی، تاسو دوی د حقیقت وایناوي، تاسو دوی ته وکړي د ډیپلوماسي له لحاظه تاسو وسیړي. لومړی سوال زمونږ مارث صاحب دا دی چې هندستان په کشمیر، دغه کشمیر مسله د چاوا چا تجاوز کړی دا، او څوک به بیرته واخلي د حقوق باندې دیوال، یا د ډیپلوماسي له لحاظه تاسو په خپل نظر ورکړئ. ډېر مهرباني الکوزه سمنګ به ته د خبرې مطابق باندې حقایق به دوی حقایق به دوی اختر مسلې چې کشمیر جلا سوې ده، کشمیر به خپل منځ کې به دوه ټوټې سوې ده، د ډیورم مسله ما سره غلې ده، بلوچستان په سیستان تر کټ سوې ده، او د خپل پرې کې پاتې ده، بیا وروسته په 1900 کال باندې له هندستان نه بل برخ را جدا کیږي، د پنجاب او سیستان په نوم باندې هغه بیا راځي د نورې سیمو کې کیږي، بیا دلته بیا هم هغه یو مسله د کشمیر لکه د ډیورنډ څخه یو وخت کې او سیمه ډیورنډ آزاده کړې و بریټش،
دا یې بیا بیرته د وارث په صفت پاکستان ته ورکوي. دا ټول د انګریزانو پخوانی نقشې دي. اوس که موږ وایو چې پاکستان په کشمیر باندې تسلط یا حق لري یا یو ادا لري، دا په 1940 کال کې خپله جوړ شوی له هند نه، او کشمیر په ټول د تاریخ په ټول او دواړه د تاریخونو کې د هند یو برخه وه. سر د احمدشاه بابا دورانی په وخت کې تر شیر علي خان وخت پورې، د شیر علي خان تر اوایلو وختو پورې، ځکه تنه د عثمان خان په وخت کې عظیم خان دغه اوس دغه سلسله او مسای په اندو زلمی رسول ده، د در غور نیکه وو که پورته نیکه وو، هغه وخت کې د عثمان خان یو ورور و، عظیم خان هلته مشرتوب کاوه. نور بروسه له شیر علي خانه دا خاوره بیرته هند ته تللې. دوی خپل ازادي یو وخت کې لکه نیپال چې ډېر پخوانۍ خبره ده، یا مثلا دغه سریلانکا چې خو د وروستۍ او پار صورت باندې کاتمندو چې ده، دغه سیمې چې ازادلې، کشمیر خپله ازادي اعلان له خود مختاره اداره وه، خود مختاري درلوده، ځانت یو ریاست درلوده، خو بیا هم هند زیات نیوله واه کولی. دغه نقشه او هند جوړه انګلیس جوړه کړې ده، کشمیر یې اول اخیستی او ازاده کړه، ځانت یې راوسته، بیا وروسته یې کشمیر په دوه برخو وویشه. اوس حالات داسې دي، دغه نقشه معرف صاحب دغه دوه برخې چې دي، یوه خبره مهمه کوم، یوه خبره بکنه غواړم که افغانستان هر څه هڅه کوي د جوران پاکله، که پاکستان خواسته نسته ده او ایالت د انګلیس څه، که کشمیریان هڅه کوي، که هند هڅه کوي، دغه ټولې بېفایدې خبرې دي. دلته به هر څوک چې بېرته خپله خاوره اخلي، دغه ډیزاینونه دغه نقشې له منځه وړي، دا به انګریز ته وایي، انګریز ته به قناعت ورکوي. لکنن د بخنه غوړم تاسو سوال څه شو؟ زما سوال دا ده چې دا کشمیر په دوه برخو بدرشل شوی دی، دوه برخو نمونه چی دي؟ یو جمهور جمو کشمیر ورته وي، او یو آزاد کشمیر ورته وي. یو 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 دا ستاسو د خپل کشمیر په تاریخ کې د هم برخه و، ته ډیره وخت خپل دوام سره و، ته هم خپل هم تکلم مستعمره کده، یا د مغول له خوانه، د نور د خوانه، بیا هم دا کشمیر به تسلط دی امغ حاکمیت لاندې و. ولو که وخت پښتنو لکلودین و کورت و خلجایان په هند باندې حکومت کړی ده 300 کاله پښتنو، بیا هم کشمیر د حاکمیت د همدغو پښتنو و. ما وخت وویل احمدشاه بابا چې امپراتوري تر شمال د هند پورې بوتله، په دغه وخت کې کشمیر د افغانستان یوه برخه وه تر امیر شېر علي خان وخته پورې. نور دا چې خپله کشمیر 2000 انګریزانو ډیوایډینګ رول یو پالیسی درلودله، هر څه ته تلل، هغه یو قوم چې ستر و په سیمه کې، په مختص سیمو کې اکثره قومونه یو ستر غټه کتله په یوه جغرافیه کې نه ده اوسېدلی. کله چې لکه پښتون چې اوسېدلی یا کشمیر اوسېدلی ده، بیا دغه ټوټې کړي دي انګریزان. او چین دغه ټول چینایان دي، مونږ ته قومونه مختلف دي، هندوان دي، قومونه مختلف دي. کله چې یو قوم لکه بلوچ هم ډېر لوی پراخه و، دا یې په درې سو وویشه. مطلب مې دا ده، آخري خبره مهرباني، دغه اوسېدي حالات کې چې امریکا راغلی او ستراتیژي لري له پاکستان سره، او د افغانستان پاکله او ستراتیژي لري، دا فاتا او دا سیمې وخت سره پاکستان په همدغه چالاکۍ باندې د امریکا او د انګلیس یا د ناتو په تفاهم باندې، هند هم اوس خپله پالیسي یا خپلې ګټې ته وکتله. دغه د کشمیر ساحه چې د هند مربوطه ده، جموں و کشمیر، دا څنګه د هند وه شرط دا و په ماده د قانون د هندوستان کې، چې دلته به هندوان خپله مځکه نه اخلي، جداد او مالکیت به نه اخلي، اما کشمیریان حق درلودل چې په هند کې مالکیت واخلي. حکومت به دلته خپله خودګردانه کشمیریان کې، ځانته پارلمان او بیرغ به لري، خو په کانفدریشن کې یا په عمومي پالیسي کې، په سیاست کې، په بهرني سیاست کې، په لویو مسایلو کې به د هند تسلط لاندې، او هند او بیعت کې باج به ورکوي، یعنی مالیه به هند ټولوي. دا پروګرام اوس هند غواړي چې دغه مربوط دی یوه ایالت د هندوستان کې هند ځان ته واخلي، یعنی هغه قانون چې په نورو سیمو په نورو خاوره د هند کې تطبیقیږي، دا په کشمیر باندې هم تطبیق شي. دغه یو حالت دی. په دغه اوسني حالت کې چې د امریکا نوي سیاستونه په دې سیمه کې دي، داسې ولې امریکا او انګلیس غوښته د دغه کار وسي؟ دلته یو بله مهمه خبره خطرناکه دی، چین د اقتصاد ده. د چین اقتصاد سره روان ده، چین هم کېدای شي لس کاله وروسته یو ستر قدرت شي، ځکه پیسه سره نه قدرت جوړوي، زیربنا سره نه قدرت جوړوي، زیبرا د انسان. امریکا او دوی ډارېږي، او چې د مخه ته یو څه خنډونه بلاکونه یا هغه جوړې موانع جوړې د چین د بازار د راتلو نه پراخېدو نه، د دې لپاره دا هم اړین ده چې اوس
د کشمیر په خپل حالات په خپل حاکمیت باندې ولاو کلک جزئی هم پاتې نسی چې کوم معاملې له چین او روسیې سره پراتون کې ونسی. دغه یو مسله ده. نور کوم او پاکستان هیڅ حق نه لري. پاکستان تازه جوړ شوی ده. کشمیر خپل ځان د تاریخ لري. دغه سیمه چې پاکستان غصب کړې ده دا انګریز یو کشمیر غصب کړې ده. کله چې انګریز راپورته سره راغی او تل د سیمې نه پاکستان راغی. پاکستان سره په 2015 مایده مذاکرې خصوصا اخر کې په 2 کال باندې هغه ستره مایده وکړه چې ټول دا به هم وارسي هم به مدافع د منافع د انګلیس په سیمه کې په دغه ماده باندې هغه خاوره چې د انګریزانو بیلې کړې او د انګریزانو تسلط لاندې پاکستان وایي زه وارثم د خاورې ځان ته قانوني او حقوقي مسؤلیت لري. ډېر ښه. ډېره مننه. تاسو دوم سوال دا ده مارد صاحب چې تاسو بیګا د امرالله صالح خبرې واورېدلې. د امرالله صالح بیګانۍ خبرې که تاسو اورېدلې په هغه باندې ستاسو سرګردنونې څه دي او څنګه یو شخصیت ده ستاسو د نظر نه امرالله صالح څنګه یو شخصیت ده؟ ګورې موږ باید امرالله صالح فزیکي شخصیت یا فکري دا ډېر مطرح نه ده په سیاست کې. سیاست کې دا مطرح ده چې بااستعداده سړی ده، تعلیم یافته ده، وزن په هره مسله کې اخیستی سي، یعنی په هر مجلس کې د خپل وزن اخیستی سي، فکر زر رسېږي، اتهامونه پسته. کله چې رئیس استخباراتو پښتانه مړه کوله، څلوېښت پښتانه یې په خپله توپانچه وویشتل، یا یې دا کول، دا مسله سیاست ته به سړی لرې کوي، بدیل لرې کوي. سیاست کې د هیروکلیټ یو قانون، د هیروکلیټ عالم د فیلسوف ده، هغه وایي چې هر شی په بدلون کې دي او دا حقیقت ده. بیا دې ته حمورابي قوانین موږ تاسې وایو، یا روسانو تره هغه وایي اتراسن وایي، یعنی هغه دا ده چې زړې پدیدې ځي خپل ځای نوې پدیدو ته ورکړي، نوې پدیدې د زړو پدیدو ځای نیسي، یعنی هر څه په تغییر او تکامل کې دي. دا یو منل شوی اصل ده. یو انسان هیڅ وخت په خپل حالت نه، یو نفر نجار ده، نجار څه به ورته وایي؟ نن چې قصابي شروع کړه، قصاب څه هغه ته بیا نجار نه وایي. هغه په قصابي کې ناسته غوښه په لاس کې در چاړه ده او خرڅې هغه ته به قصاب څه وایي. په سیاست کې همدا خبره ده. په سیاست کې کله چې تا ته یو دوست تا دښمن ته د دښمن ته یو نفر دښمني کوي، دا اوتومات تا دوست ده. د تا له دوست سره که څوک دښمني کوي، دا د تا دښمن ده. دا د سیاست اصول دي، په دې به اصولو بنیاد باندې تیر سی هر څه و. نن سبا د پنجشیر دغه درې نه چې همیشه یې اختلافات جوړ کړي او توقع نه وه، د ستامیان یو مرکز بالاخره وروسته له ورساج و استانه او له فرخار دې جو نه پنجشیر ته راکټه زه، د ستامیان مرکز راکټه زه چې واقع سړی وایي ځینې پکې او ټول پنجشیریان څه نه دي. د دې جنه دا توقع به نه وه چې یو پنجشیری به راځي له پښتنو سره به داسې لاس یو کوي چې هغه به ځان ته افغان شموله پښتون وایي. دا د یو اتحاد سمبول کوي، د یو وحدت سمبول کوي او له همدو خلکو نه باید دا جوړ سي. نو بنان چې کله اوس موږ ته امرالله صالح راغی، دې ته زه داسې یو موږ باید مثبت فال باندې وکړو، مثبت فکر باید پرې وکړو. راتلونکی باره څلوېښت کارو ناخوانو نه د لومړي ځل دپاره یو بانفوسه نفوس لري، دا معلومه څرګنده خبره ده، یو فعاله سیاسي ځوانه چیره د پنجشیر راپورته سوله او د پښتنو د ازبک وزارو سره یو ځای ودرېده په پکتیا او په نورو جایو کې او په واضح توګه پاکستان ته د اټکه پورې د خپلې خاورې ادا کوي چې دا اکثره خلکو نه کوله، دا غټ مشکل و. د ملي وحدت ادا کوي، د دواړو ژبو نه عملاً دفاع کوي او په سیاسي عمراتو کې د وحدت، د یووالي او د یو حکومت خبره کوي او په صراحت باندې وایي چې ځینې مخالفي از ځینې استفاده جوان مفسدین فلان فلان په فلانی فلانی جو کې سیاته دیارلس څوارلس یا بله ورځ سره د پنجشیر نومونه واخیستله او په یو خصوصي مجلس کې یو تلویزیون سره نه پوهېږم چې کوم تلویزیون هغه ته وویلې چې اوس هم پنجشیر کې بعضې مسله خلک شته چې دا باید خلک سلا سي. نو دا خپل یو لاسته راوړنه ده. دا څه شي لاسته راوړنه؟ دغه څو دلایل دي. یو موږ تاسو مسلمانان یو عقیده لرو په پروردګار باندې، کېدای شي په موږ تاسو باندې پروردګار رحمېدله له خپل قهار نه قهر نه لاس لرې کړی، ځکه موږ خو ډېر ګناهګار افغانان، احترام د حیواناتو نه کوو، د ماشومان نه کوو، ظلم کوو، فساد کوو، سل فجایع په افغانانو کې شته، دا خو اقرار کوو. پروردګار په موږ په قهار و
اوس کدا سي رحم کړی دغه سو مظفر سي بیاو دوه خبره د خپل درایت او سیاست ډاکټر اشرف غنی هم ده چې په داسې سیمه کې په داسې جمعیت په ګروپ کې د شور نصاب په ګروپ کې د پنجشیر نه دغسې یو کس غوره کړي حتمن یې څېړل دی کتلی ده چې دا د خیر د افغانستان په حکومت رهي دغه دوه مغه خبره درېمه خبره دا ده اوس په دې وخت کې بد ملت هم یو څه سیاست ته کار واخلي سیاست دوست دښمن نه لري ګټو ته خلک ګوري کومو ګټو ته ملي ګټو ته کله چې ملي ګټه ملي حالات ښه سي شخصي خپل اتومات کوي کله چې په ټول مملکت کې امر رانسي په یو ولایت کې امن نه وي دا دغه ملارسین قصه ده ملازمه د کور شاته دیوال نه و دروازې ته لسمنه قلفي ښی وه لمنګ با سیاست مداران زی په ولایتو کې لکر لکه دوستم زی په شبرغان او فارق و امنیت جوړوم اتامن نور زی و مزار کې جوړوم مقیق زی وځي په بامن کې نه وره سرادونه د پام کومي کور کې ور بل ده ته و کوټه دروازه مو پټه کا و عمومي د کور اور ملک سرادونه د بند کا پوس سره کوم چې داخله کرازی ریشه پیدا که اتا بامیان و اتا مزار و اتا پنشیر و اتا بل بل ولایت خپل امن کیگی دغه مسائل ته بر سره وکړه عمومیت ماره سه بخیرنه سوال چې د نورو دوستانو سوال له خصوصا یونس صالح صاحب مولوی صاحب یونس صالح تاسو پیژنې امریکا کې چې دا وطن دوست بالکل ور اغلا ډیر ښه دوست ماره صاحب ته زما سلامونه وړاندې کو بالا سلامه امین الله ویلی وی د سولې په حق لبان سه آیا سولې راتلون کې د شتون یعنی شونی ده یا نه شونی ده د سولې خبرې الا کوزه سه خدای سولې راولي سولې د پروردگار حکم د وصول الخير او مسلمان څخه پیدا د سولې ته پیدا ده د پښتون د بنیا ادم په جرګو په جوړو ایس وخت په جګړو مګړو باندې د شهر باندې نه و سیاسي بیا په عملي کړی دی د پښتون مزوم د افغانانو ده سولې په سند یو منګه مې شا کړه چې ما نه کړم جنگ کړم خپل په څام نه دا کړی نو دا اوسنی حالت چې ګورم دا اوسنی حالت موږ د سن سویل چې مثلا زلمای خلیزاد موږ ته کوم خبره کړی یو کی یا مولا عبدالغنی برادر کړی یا سپینې ماڼۍ کړی یا دولت کړی او څوک چې زیده خده کړی نه موږ خو دینه نه یو خبر بنان موږ قراین حالات ته ګورو کله چې حالات ته ګورو داسې موږ امیدواره کیږو نه چې موږ ته اتمن سوله راځي او په خیرات مند راځي یا عدالت مند ګورئ دلایل څه شی دي که تر 2040 کال پورې بودیجه موږ ته د جنګ په جنوا کې ورکړل شوه 2040 کال پورې بودیجه د جنګ ورکړله یعنی کوم میکانیزم کوم پلاوی کومه نقشه پلان د سولې موږ ته را نه ورکېنه خو د مخې ته چې دا به پلي کوئ دا مې تاسو برنامه ده سټپ بای سټپ زه قدم په قدم په لار سره دغه عملي جنبه لري دا خو موږ ته را نه کړه موږ ته د جنګ هغه ورکړله ډاکټر صاحب غنی هم په موږ جنوا کې یوه سوله پروسه ده 15 کاله دوام کوي یعنی چې بیا سړی وڅېړي له 2009 کاله 15 کاله 2040 کال راځي کله چې بودیجه راکړه جنګ یې تضمین کړ د موږ هیواد کې جنرال پروت لا تر اوسه پر 52 په پاګرام کې ولاړه ده نو مانا چې شاید په جنرال چې دغه وظیفه جنگ ده نو اوس خبره چې شاید دلته خو اوس فل حال چې سوله په چار اولی دغه موري چې فلم دی دغه چارواکي چې دا خو د استعمار روزه سي خلک دي یعنی دوی مفسد دي دوی غل دي دوی وطن ته ژمن نه دي دوی غیرتي نه دي د استعمار یا د خلک داسې خلک پکار دي دا فلسفه ده دا له اوس نه نه دا تقریبا 2000 وبخنه 400 کال مخکې د افلاطون او د سقراط او بیا وروسته د 1400 کال د ماکیاولیزم فلسفه ده ماکیاولی دا خبرې کړې دي چې هلته به یو مفسد بې غیرته معامله ګر به ته کښېنې چې تا سره معاملې وکړي ته به پیسه ورکوې په تا پسې څه غږ نه لري که چېرې اوس امریکا حد اقل یو 150 نفره نوی نسل ځوانان یا سپین ږیري هر څوک چې دي خو په داسې بې غیرته مفسد غلامان نه وي که امریکا کې یا په افغانستان ته راوړي یو 15 دوی په راس کې موږ خو باور پرې وکړو صحیح ده خو داسې نه بې چیرې هم نه دي راغلي خو موږ ګورو بل زلمی خلیزاد یو کس راغلی ده په یو کس باندې سوله نه کېږي نور پلاوی معلوم نه دي بله خوا معلومه نه ده سوله چا سره کوي د سولې ادرس معلوم نه ده سوله دولت ته ملت ته ته زه په قطر او په دوحه کې ناست د امریکا سره د سوله کوم د امریکایانو ادرس هم صحیح نه ده نو دغه قرائنو ته چې موږ ګورو داسې یو معامله کېږي چې یو وایي دلته موږ چې اورېدلی دي
دا مې شاکو څوارلس دي او نه دي دغه څوارلس نه طالبان دي دا راځي په دارالامان په دجیو کې ورته جینه جوړ کړي دي عیدګاه جومات د ورځې له خوا نه یې دوی پروګرامونه محفلونه جوړ کړي دي که جلسې کوي که محفل که واز کوي انتصاف کوي او حدودا دوه سوه که نیم سل بډیګاردان هم دوی سره راځي له موټرو سره مصرف او بودیجه او شیان هم ورته تخصیص جوړ هغه خو کس راغی و متبقي ځوانان اول کلي ته تللی نه شي ځکه هغوی داسې کارونه کړي دي چې کلي کې دوی مخ نه لري موږ تاسو د پښتنو د افغانانو کلي معلوم دي انتقامونه بل هغوی کسب و کار نه لري دولت ورته کوم سیستم د معیشت نه لري هغه څه کوي هغه ځوانان ټول دي داعش ته د داعش دپاره د پامیر غرونه د کشمیر مثلا څه وخته موږ لږ پرېښودله یو بس همدا اوسه د موږ داعش هم پورته کېږي د پامیر غرو دا د کونړ څوکو ته دغه جوړې قرارګاه او جینو ته جوړ کړي دا جای څلور کاله وویشته پاکستان کې ویل دا اووره دا تخلیه کړه دا جای تخلیه کړه آماده یې که بستر هوار کړه دا بیا کرا کرا خېځي هلته که د موږ سیاسي ویده یي او موږ معامله سمه ونه کړو سم سیاست ونه کړو په نرې خېځي او که سې معامله او سیاست وکړو استعمار کې ډېر خلکو کړي او سل مملکت د دنیا هم دا اوس معاملو کې دي همدا بل مملکت سره استعمار ورته وایي که پیسې وایي که معاملې وایي دیارلس مملکت په ټوله دنیا کې مستقل دي چې خپل اقتصاد په خپل سیاست په خپله پالیسي ولاړ دي مطابق ټول معامله دي مونږ ته سیاسون هوښیار دي سیاسون داسې هوښیار دي چې معامله ورسره کوي غازی عبدالرحمن خان امیر عبدالرحمن خان هم له تاسو کار نه ګریفن راوسته ګریفن ورسره جوبوسراس کې معاهده م وکړله ما همدا سیاست یې وکړه چې اخر کې انګلیس په تیښته ولتېر ګټه یې م وکړله فایده یې م وکړه چې یو دانه د دوران مسله چې هغوی پیه کړه دا نقص مرض وه که نه دا دوران هم نه امضا سوی ده او نه یې پرېښوده چې ویکي خو خیر هغه سیاست لږ زره خرابي وسوی د مریضي د نقص نه چې تقریبا اووه میاشته دی په جای پروت و دغه مشکل موږ ته پیس کنه هغه هم نه پېښېده نو یعنې منظور مې دا ده چې یعنې معامله په کار ده ورته وایي چې واوره راسه ګټه دې واخله د ما ګټه م راکړه موږ همدا اوس هله کوزه صاحب چیغې وو چې امریکا موږ ته پیسې راکړه دومره موږ خوله ماته ده وایو چې موږ ته کرایه راکړې هډې اخیستې دي یونان کې یو دوه هډې اخیستې دي څلور میلیونه د میاشت سره کومک کوي دا کومه پیسه ده موږ ته څلور میلیارده د کال راکوي نه هډې لري کرایه ده زم د انګلیس په کور کې پروت یم کرایه ورکوم هر څوک خپله خاره کرایه ورکوي حبیب الله خان ته په اول لومړي جنگ جهاني کې ورته ویل سوي وو نړیواله جګړه کې دغه څه مځکه او جونه موږ ته راکړه هغه ورته نازیان ورته راغلي وو پیسې در کوم ظاهر شاته په دومره نړیواله جګړه کې ویل سوي وو اوس هم دا خو ګندمک هم څه امیر یعقوب خان ورکړی دته معاهدې موږ سره دي اوس زکات هم ټوله پیسې ترې راخیستې د خپل اجاره د دوران هم څه په کال دولس لکه بیا په هر کال اتلس لکه سره امضا کړې وه اجاره غونډه سکلو نن موږ بلا ویلو موږ ناست وایو چې امریکا موږ ته پیسې راکوي چې څه پیسې راکوي موږ سره کومک نه کوي موږ پیسې نو دغسې یو معامله ورته په کار ده چې موږ سره کو د سولې ته ډېر امیدواري نشته دغه ټاکنې ماکنې هم چې دغه هم یو څه مشکلات لري دا بس دا داسې ډیزاین کړي چې ټاکنې باید ونه شي دغه د حنیف اتمر خپله انحلال صحیح ده چې هو پاشته منځ کې موږ ته کوی سه بېرته یو حالات جوړ کړی وای خپل منځ کې مرم هغه په دې باندې پوهېږي چې دغه ټاکنې فکر نه کوي د زیاتره د امریکا فشار په دې چې یو موقت حکومت جوړ کړي نو دایم په دې پوسه هلته حکومت موقت جوړېږي ډاکټر اشرف غني هم دغه هلې ځله کوي چې هغوی ته قناعت ورکړي چې موقت حکومت جوړ نه شي او که جوړېږي هم ډاکټر اشرف غني پر اصل کښېني او دا کمپاین هم چې لږ ضعیفه دي دا یو خبره دی کوم داسې ټاکنې په شک دي او کېدای شي بیا وځنډېږي او د سول د پاره داسې میکانیزم داسې حالت نشته چې موږ ورته امیدواره سو موږ ته سول راسي بل امریکا وتلو ته نه ده راغلی د امریکا جګړه کې ګټه ده دغه اوسې ګټه ده خپله وسلې خرڅوي خپله وسلې ازبیق کوي عسکر شپږ شپږ میاشتې راځي ترېنینګ کېږي بهترین پولیګون مجاني مفت ورته پروت ده خپله وسله استعمال په دنیا کې دا کار نه شي کولی بل چېرته وسله استعمال کړي یو راکټ چې یو میلیون روپۍ جوړي هغه څوک نه اخلي کله چې استعمال کړي لس میلیونه قیمت دغه کېږي دغه ټول مسایل سنجول شوي دي که پیسې وای امریکا مصرف نه کوي پیسې ټولې عربستان ورکوي دي د شویه او د ایران او دې مخه نیسي نور دنیا ټوله خپل منځ سره جوړه ده ایران هم امریکا سره جوړ ده معاملې کې روسیه هم سره جوړه ده چین هم سره ده عین هغه د شمالي کوریا هغه مشر دا ډز ډوز دا شیان کوي دا ټول پلان شوي کارونه دي متاسفانه چې موږ په دغو داسې یو فکر او سیاست نه لرو چې په دغو معاملو کې موږ هم سره ګډ شو موږ خپلې ګټې واخلو موږ فایده نه کوو موږ مړه کېږو تباه کېږو د نورو ګټ لپاره صرف د موږ داسې
مفسد مشرانه کې نه ودی چې چوکۍ ماته راکړه وزارت راکړه صدارت راکړه بس نه راځي چې غواړم ډیره مننه مارث صاحب چې خبرونه کړې موږ سره ونده واخیسته یو اخیری پیغام دغه مهرباني ته ګلخانان ته لرم یو ورکه اعلان پلم په هغه لرم پیغام درمه چې دغه د کشمیر مسلې د پاره د اسلام کلمې په نوم باندې سلام مسلمان دره داده دغه ته وایم د ګلخانان څخه پام کوی پښتون مسلې ته پنجاب استعمال نه کې دښمن ذاتی د موږ پنجاب ده سیاست ته ګوره نن سبا که یهود او کافر هر څوک راځي تا ذاتی دښمن پنجاب وهي دغه سره ملاتړ کوه هند راج پورته سوی ده دا کار بېرغه نه کېږي دا هند هندوستان ساده کار نه کوي په پسند دا نړیوالو سره تفاهم کړی ده کشمیریانو دین پی یو څو ورځې بس ځوانان احساساتي سي خو تاسې مجیږی تاسې هغه ته وګوره چې کله وزیرستان نه او کله سوات نه تاسو ناموس تاسو ښځه تاسو خور مورې بوتل ادراکه کړل ده داسې نه چې کشمیر ته ولیږي د اسلام په نوم بیا راځي پنجاب یې تا په خور مور باندې مزی وکړي نه وروره له خپل خور مور عزت پښتون دفاع کوه دا کشمیریان ولاکه دغه منظور پښتون چې دا یو کال د چیغې وي پښتانه یو کال د چیغې وي یا ورځ ملارینو نه کاو نه ویل سي پښتون د ما مسلمان ورور ده دغه ذاتی دښمن تم ګوره دا ډیره مهمه ده او کشمیر سي وای مسلمان د پرد چا غا آزاد سي څه سبا دی ورنس لکه په تاسو سره له بنا موسی کاته ونه کی بد دغه یو پیغام ډیره مننه مار سره دی وخت راکون نه ډیره مننه بریاله اوسې یار چې کوم ډیر کوم چې زمونږه واره تاسو نه ډیر زیاته مونږه مشه تاسو تابعداري قربان قربان ډیره مننه عزیز مارث صاحب د افغانستان ډیپلومات او السلام علیکم الکوزه صاحب وعلیکم السلام یار مومن د څنګه چل د مریض علاقہ سے سړیا والله د خوب را جیک سو فایل لایف مې وکړم الله شب شریف شو چا درته لکه څه زنګونه وهلې چې الکوزه لایف دوره سره کوزه لایف دوره سره خوب نه جیک کړه والا بل چا گروپ کې چولې مو بوشي گروپ کې وسغې نه هو ته ما غوې ته ما ما چوي سرنګ خیر او برابرې تا خو ټول مر خيسته خيسته لکان سره کار دې بیا به کوم له خيسته لکان سره مصرف وي مخکې ریا زنګ والا او صابر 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 مالا صابر در باندې ډیر خو خو لګي وس ریاس چې دا علیشا 007 سپانسر دی والا مړه سکل ګوزه سه ما دي شین لګا ډډ هغه سره پوښی بس خدای کړه دا خدای کړه دا چشمه کې دم نن سبا نشته خلک بدر ته کنزلم لکه سوال لري د کشمیر په حق لبانی دا پښتانه دي څنګه زما چې د افغانستان کې ځان له زی لړ دي چې کشمیر کې به ځان لاله زی والا ګوزه سب خبره ته سیدا شکور الحمدللہ پوشک سوک افغانستان کی بھی درہ کزان لو زم بد کئی او پختانہ دی انت مسلمانان دی پوشی کسو پو کشمیر یو دسی علاقہ دا کنا چې دا لگا دا پاکستان نا او دی انڈیا نا ہم دسی پاتی شوی دا بدی من تا دا پتا جنگو نا مفید آدی خواہ کشمیر پختانو آزاد کو اس دا کم دا پاکستان ریاست سر دے کنا نو باید چې موږ ټول مسلمانان یو پوه شي اسلام طرف ته لږ سوچ وکړو پوه شي کشمیر کې مسلمانان دي غریبانان پوه شي لکه مثلا د پاکستان هیڅ خو نه ده نیم غوی و نیم نیم دی غړی و نیم پوه شي نو مسلمانان دي هلته غور لګېدلی دی موږ چې په هغې ونیو پاکستان نه دا نیم چې پاکستان نه هغه ونیوه نیم خو آزاد کشمیر دی او سره دی که نه او دا نیم چې نورو دی هم پاکستان نه ونیوه دی باندې دا پاکستان نه دی نیولې دا پاکستان نه دی ویلې دا مشترکه بس کشمیر یو ځان ته به دغه وختو نیم باندې په هندوانو قبضه وکړه په نیم باندې پاکستان مسلمانان دي کنه مسلمانان دي کنه او توپک اخشت دی او دا ویلوګان مسلمانان دي له کوزه سب مسلمانان دي مسلمانان دی یار ته مسلمان نه مسلمانان دی کنه ظلم کورو دی سمرا ساده سړی سمرا ساده سړی او مسلمانان پار جه کی دی نو تاسو تاسو کوم مسلمانیت لپاره کار کړی دا تاسو مسلمانان دی مسلمانان خو په هندستان کې هندستان هم خرابوي و هندستان کې
د د د د د پرنړی کې لوی مسجد په هندستان کې ده، په مدرسې په هندستان کې شته، مسلمانان په هندستان. تاسو بزی وای چې دلته مسلمانان دي، په افغانستان کې مسلمانان دي، تاسو ول مسلمانان نه دا خبره پری ده. جنگ مو په چی شي ده؟ جنگ خو په مسلمانان نه ده. اله کوزه سب ګورا زتا ته د انسانيت خبره کومه چې په افغانستان کې ظلم کوي دې خلاف ما افغانستان هم زمونږ رونه دي، زمونږ پښتانه دي، هغه مل سر دي. ګرمې خو ته لکه اوس وې کنه چې هلته مسلمانان دي، لکه اوس تا کې چې اسلام وې کنه ته لکه سوچ وکړه پوه شي هلته که ظلم شروع دی، زنانه شرمئ، انسان دي، کافر دي. زه خو د افغانستان خلاف نه یم کنه، زه یو ژورنالیست یم، زه تا نه پښتنه کوم. ته ماته داسې مه وایه چې زه یې چا طرفدار د ژورنالیست په هیڅ باندې نه پښتنه کوم چې ستاسو جنگ په چی شي باندې ده؟ ته وایې چې مسلمانان دي، ښه سیده سیده مسلمانان دي. په برما کې مسلمانانو تاسو ولې فوج نه ته برما کې مسلمانانو ته لغه نه ورکو؟ په برما کې فاغه ده کنه ولې نزي په داخل د امریکایان دي؟ ولې ستاسو ارمی راځي نه مخامخ ورسره نه جنگي؟ ودی وایې چې موږ جنگي وکنه امریکایانو سره؟ انا کوزه سب لګتا اوس د پاس کوم ویش څه دی لګل 00700 څه دی لګل 00 پریدا 007 خو پیګه چې چشته یا خو د الیشا کمپنی دا پریدا. زما سوال تر ازه، یعنی زین خلک چې کنزل کې هغه د 007 زامن دي؟ ها بالکل، څو کنزل کوي؟ ها دا خبر ده. ته مې خو به جې کړې مومن د زه پیګه مستا صاحب و صحیح کار نه کې زه خې چارې زبل د زنګ نه اوه چې تاسو ما چې لګ دی پوي کوم نه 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 په مان زه پیګم نه نه ته وګوره نه مومن د بچي زلا شه خو کو ته خو نه جکسو زه چې وای ما ته چې وای زوانه کال کوم به د ښکارې چې مخ دې پټي خبرې نه کوم وروره مخ به د ښکارې یاره بجلی نشته بس دغه مې مخ دی دا څنګه چل ده سوپر پاور پاکستان کې بجلی نشته دا څنګه چل ده خوشاله استې نه یا پاکستان یاره ولې نه دا همخه روټین ولته نن سبب بارانونه دي موسم هم خراب دی نو دې ولاتې مو لګوا کنه کم چراغ ولګوا کنه چې ستاسو مبارک قواره وګورو دومره د زحمت چې اوس در باندې بند کوم خو خوندم نه کې خو زه چې دا مخ د ښکارا سي نه نه مړه به فکر شم مخ په ولیتانه پټو دا اور کې نشته څنګه یې نورتم مهرباني د کشمیر مسله څنګه چل ده کشمیر هغه هغه وای چې هلته مسلمانان دي اوس مسلمانان به هر ځای کې نو پاکستان ته ضروری ده چې په مسلمانانو په سر په هر ځای کې جنگ وکړي او کچیر ته پاکستان د مسلمانانو په سر جنگ کې داخل د خپل پاکستان کې مسلمانان ټول په تکلیف کې دي ټول په بد حال کې دي وژنه دا اختطاف دا ا دې تاسو خبره مینګای دا سراتیر شو جیلونو کې پراته دي د اسلام په نامه باندې وژل کیږي مدرسې ختمي یغه د سمانه لري پاکستان د هندستان سره د کشمیر په حق باندې جنجال دي چی شي دا اول خبره ده دا پاکستان کې تر اوسه پوری چرته مدرسه ختمه شوې نه ده نه اسلام ختمیږي نه مسلمان قتل کیږي اوله خبره ده چې ته وایې چې نه ده ختمه شوې د سپین مسجد سپین جماعت کم جماعت کم جماعت په هندستان کې وو چې د پرویز مشرف په بمبار او کو وی وژل نه هغه ټایم طالبانایزیشن وو ملګری هغه ټایم طالبانایزیشن وو خینه تاسو طالب نه خو خوینو تاسو طالب نه خو خوی کم طالبانایزیشن ته یادې کم طالب چې د اسلام طرفدار یو د پاکستان د دولت خلاف هغه تاسو نه خو خوین پاکستان دولت د خلاف هغه نه خو خو خلاص نو بیا مسلمان د مسلمانیت اعتبار کې بیا نو چې شته وای چې مسلمان یم د مسلمان طرفداری کوم ولې ته د خپل ملک خلاف کېدل شي زه کچیر ته زما ملک ول فری شي زی کېدې شم کچیر ته پاکستان و نه دولت زما په ملک کې شي زی به دغه په خلاف سم کوم ملک د لان میکال سی قانون می د لان میکال شي زما لاس چپ سی تاریخ می سوي شي او برندی بازار دې آزاد شي خلک ریشي پیسې ورکی ننوزی
په کرندی خانی آزاد ای په جشن کې خلک سامانونه خلاص کی وګړیږي زه کوي شم چې دغه په خلاف باندې شم او دا خو د مسلمانیت خبره د ملک مم د اسلام په کلمې جوړ شوی اچھا نو دا خبر دی وکړه دې خبره به زه درته جواب درکم کنه نو دې خبره به زه درته دا جواب درکم چې په افغانستان کې نن نه پورې سنه دي شي زه چې وایم ته لکه زه درته دا خبره کوم رندې په افغانستان کې وچین شي په افغانستان کې امریکا راغله روس راغله انګلیس راغله ټول په کې ګډوډي کړې ستا پاکستان خو مستقله هوا د زې تا په پاکستان باندې خبرې کوم ته ماته په افغانستان خبرې نو زه درته هغه جواب در کوم کنه ګوره پاکستان نن پیر چرته هم رندې خاني آزاد کړی نه دي دا هیرا منډي څنګه بالکل ستاسو په شان منافقان شته دي ستاسو په شان زه په خبرو نه پیږي کنزل کې زه فائدہ نه لري زه ونی وخت ډیر زیات شو خدای پامانی به واخلو چې هر چیرته اوسئ بریالی اوسئ کامیاب اوسئ ښې چارې الله مو مل